بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم ختم نبوة زندہ باد ختم نبوة زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد جسم میں جب تک جان رہے یہ تیرا ایمان رہے جسم میں جب تک جان رہے یہ تیرا ایمان رہے صدا رہے یہ تجھ کو یاد ختم نبوت زندہ باد صدا رہے یہ تجھ کو یاد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت ہے ایمان ختم نبوت دین کی جان ختم نبوت ہے ایمان ختم نبوت دین کی جان یہ اسلام کی ہے بنیاد ختم نبوت زندہ باد یہ اسلام کی ہے بنیاد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد اس سے کرے گا جو انکار وہ اسلام کہے غدار اس سے کرے گا جو انکار وہ اسلام کہے غدار دین ہوا اس کا برباد ختم نبوت زندہ باد دین ہوا اس کا برباد ختم نبوت زندہ باد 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 بات ہے یہ بالکل ظاہر کہیں گے ہم اس کو کافر بات ہے یہ بالکل ظاہر کہیں گے ہم اس کو کافر جو بھی کرے گستاخ رسول ختم نبوت زندہ باد جو بھی کرے گستاخ رسول ختم نبوت زندہ باد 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 نعرہ تکبیر تمرا جواب را کے چپتے بگڑگن کی داقت یا نان ہوری رکول سے تاجدار ختم نبوت عقیدہ ختم نبوت عقیدہ ختم نبوت انشاءاللہ لگوں تو ٹیم در داخلم زکلا دمر الویلوے شیوخ علماء خوچے دا لگ ٹیم در داخلم نو دا خوچے لگ بھی خواخ لے کنا ہاں واب لے کنا یو شیر دا توی منو کتا سویخ شوی بیا با ما تا پتہ لگی او زن کڑیم دا تنن
لگے ویما لگے رہتا ان شاء اللہ ویم چتا سویخش ہے او وخم درتا لگ واخل نبی گنتا یو سو کڑے رہتا ویم دے علماء تے یو شعر کولی ہس قدرتی را باندے گران دی عالمان خو بس بی خیرا باندے گران دی دا دا سری دا دا خدا د نہ رے کولی ہس قدرتی را باندے گران دی عالمان خو بس بی خیرا باندے گران دی دشمنی چکڑی دا والا کازیانانو عاشقان دا پاک نبی را باندے گران دی نہ انشاءاللہ وی خی خاخ ہے اللہ ہم دا نظر کو مخ ہے او عالمان ملگرو ڈیر دی خدای دی ڈیر کی خو گلونا دیو بندی را باندے گران دی عالمان ملگرو ڈیر دی خدای دی ڈیر کی عالمان بس دیو بندی را باندے گران دی گن ماس رشتا خو لگن آیو شیر انگریزان چی پلندن کی تیری گی انگریزان چی پلندن کی تیری گی دا پگڑے او دا پٹکی را باندے گران دی نہ بس کبیا رت شیر ویم بیا بو وقت ڈیر لگی خدا ہر مین دا جوان مرے تا تے زندی پرتا دا دلتا دا مینی پنم لو یا پابندی پرتا دا اگر چی دا پابندی اڑو زمانم نا ولی با گل نشی ملگرو دا گلونو گھوٹے چی ہر یو بوٹی تمی وین دا زلگی پرتا دا او ملگرو پری دے دا پی مخو دا مزاج خبری زمون پسر خو دشمنی دا قاضیانی پرتا دا ملگرو پری دے د پی مخو دا مزاج خبری زمون پسر خو دشمنی دا قاضیانی پرتا دا او دا قاضیانانو دا قاضیانی سر با یو قسم بے پار نہ کوی دا چا پدلونو کی چی مینہ دا نبی پرتا دا ٹھیک دا سے کلا دا قاضیانی سر با یو قسم بے پار نہ کوی دا چا پدلونو کی چی مینہ دا نبی پرتا دا او ظاہر شکل یہ دا خکولی مسلمان جوڑ کلی خو پٹا پدلونو کی لویا پلیتی پرتا دا بس بس رونو زدا یو سو کڑے میں نوی گنتا اولی کلی او سنگ جماعتا جناب علامہ صاحب ویلیو نو بس زدا دودری کڑے در تا اخیری پیش کوم خودے سرا لگ گنتا ویخ شیخا یاد نبی دا گلستان کلی گلونا نن را جم دی تمام دیو بندیان دلتا دے مل منو تا دے مل کرو خواہش ہو چی تو تار کلی پیو شیر کی ہوا یا خا اے دا ڈاکٹر عبداللہ داگ سکندر پشان ہوئی دا نبی پشان راغلی قربان دلتا سبحان یا مولانا اللہ وسایا صاحب نظار شما نل بوشن دی میں پل کے مر جان دلتا
دے ارے کڑے سر بس سبحان اللہ وائے بل مفتی شہاب دل پپل زئی گل دی قاضی احسان احمد پسیح اللسان دلتا یا شیخ مطلع الوان و شیخ سے مطلع الانوار خائز دی سٹیجا نن بوی دا مدنی شاگردان دلتا نا دے بانے مغا زلو راخ کلی داد را نکو شیخ مطلع الانوار خائص دد دی سٹیج وی نل پوی دمدنی شاگردان دلتا او شیخ ادری سودا سی پیر حزب اللہ جانا شاہ منصور شیخ اعزاز گلی ریحان دلتا لگ ہوندا آخری کڑے دی لگ با سبحان اللہ پر شوق خواہ شیخ ادری سودا سے پھر حزب اللہ جانوئی شاہ منصور شیخ اعزاز گل ریحان دلتا او کو پاس قاریان او گل عالمان شتا دا سشتا دیر با عمل پیران دلتا مولانا قاری کرام الحق ہم گل دیوئی دا سشتا دلا مثال خطیبان دلتا یا مولانا مفتی سجاد حجابی دلتا ہے مفتی اسد اللہ ستوری اسمان دلتا شیخ قاسم او شیخ قاری سیب نور اللہ دیوئی بلکاری عبدالغفور شان نکال دلتا بیا بیا موائے بس اخیری کلے دی چی ادوہ میں انٹکی رہتا ہوئے او ذک یو یو یادوں اشار بلویشی ید تخبے شیخ دغ نور چشمان دلتا زک یو یو یادو مشار بزیا چی دتخ بائی شیخ دغ نور چشمان دلتا یا خوچ ویلی کلمہ دد اسلام منور شپی اسرار مردان دلتا آخری کڑے کون درت سوالونا اللہ کون درت سوالونا اللہ او دا پاک نبی پا دشمن بلکا سرورونا اللہ ارے کڑے سر بامین وائے دا منن ناشنا گونتا تران علی کلے جتا سنور کلبم سبحان اللہ وی اس با امین وائے خواہ وخم دا کلا او بوائے کنا کاؤم در تسوالونا اللہ او دا پاک نبی پا دشمن بلکا سرورونا اللہ اے دا پاک نبی می دشمنان دی اللہ کا یہودیان کا انگریزان دی اللہ سپین جامع کی قاضیانان دی اللہ دا ٹول ملگری دا شیطان دی اللہ کا وم در تسوالونا اللہ
او پدی کپارو باندی ڈکا دو زخنا ال کوم درت سوالنا اللہ اے دا پاک نبی پا دشمن بلکا سرورنا اللہ نبی خاتم دی دا نبیانو اللہ بلد امام دا مرسلانو اللہ بلد شفی دا امتیانو اللہ اے دا دلگی سر دا عاشقانو اللہ کوم درت سوالنا اللہ او دا امتیانو کتزار سرو مالنا اللہ کون درت سوالنا اللہ اے دا پاک نبی پا دشمن بلکا سرورنا اللہ اول مسلمت الكذابوں اللہ اکلا داوا خان خرابوں اللہ ورلد ورکولوی عذابوں اللہ وخش سیب ورکولو جوابوں اللہ کون درت سوالنا اللہ دشمن دا پاک نبی لورکا عذابنا اللہ کوم درت سوالنا اللہ او دا پاک نبی پا دشمن بلکا سرورنا اللہ کوم درت سوالنا اللہ او دا پاک نبی پا دشمن بلکا سرورنا اللہ درود پاک ٹول پا شوق باندے اولو لے رونو عز بلا تاخیر آغا شخصیت تا دعوت خطاب ورکوم چھ دا علامہ شمس الحق افغانی رحمہ اللہ دا فکر امین او دا شیخ حسن جان شہید رحم اللہ دا فکر امین شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب دامت برکات امتا دعوت خطاب ورکوم چاغید اخپل زلا فریاد اہل مردان مخی تکیق دی. الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وقال عز وجل اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. درس شريف هواي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. گرامی قدر جناب صدر مجلس، معزز علماء کرام، شیوخ عظام، او پا دغا لوی اجتماع کی درنو مسلمانانو رونو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا ناموس باندے غیرت مند مسلمانان طولو نمخ کی پا دغا عظیم اجتماع منعقد کولو محترم رور جناب حضرت مولانا قاری اکرام الحق صاحب دامت برکاتهم او محترم رور حضرت مولانا محمد سجاد حجابی صاحب زید مجدهم او داغی دا تنظیم طولو غلو تا رونو تا او تاسو دا مردانو گردنوا مسلمانانو تخراج تحسین پیش کوم. اللہ دا اجتماع پخپل درگاہ کے قبول کی او زما خدا خیال دے زما خدا سوچ دے کہ نندلتا منگ پا یو نکتا جمع شویو چی اغدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناموس دے او دا رسول اللہ مبارک عشق دے او دا رسول اللہ مبارک دا جامع دا دشمن دا نفرت او اغی سر دا بغض او اغی سر دا عداوت دا اظہار دا پار جمع شویو دا ما پا خیال چی دا کانپرنس دا انعقاد نمخ کے اللہ دا کانپرنس قبول کردے تعلق دا رسول اللہ مبارک سر دے دا غید عزت سر دے دا غید احترام سر دے دا مخکن قبول دے و اللہ پاک تے دے کانپرنس بہتر نتائج او بہتر سمارات دا اہل مردان چے سمر دوستان دی او دا گرد و نوا چے سمر مسلمانان دی اغیط و رسول کی دا مارونو زیسا علمی تقریر علمی مباحثہ در تنکم دلائل در تد ختم نبوت نویم اگر چی مولانا سجاد حجابی سے براتا او فرمائل چی دا علامہ افغانی سے ابدانو میں واقش دے کہ گوری اوی شارشتا ماوی دا خبر بننو نو چیڑو ندتا دلائل ویما کہ نبی علیہ السلام ولی خاتم النبیین دے ندتا دا دغی متعلق سے بحث کم دا نور پشان واضح خبر دا علماء چیڑلی دا او زمان نور اکابر بدرتا دا مسئلہ چیڑی صرف یو زلکی میں یو خبر راغلی دا اگا خبر تاسو تمخ کے کوم او زما دا خبر خلاصہ و نتیجہ بدئی کہ زمان پزلکے دا حضور پاک منشتا محبت شتا لگ دایو پوٹے نورم سیوا دا لگ نورم مضبوط کو او دا زل سوچ میں دا دے چی منگ دا کانپرنس نن ختمو نو چی منگ ٹول دا عہدو کو زما خبر اب انشاءاللہ پدی موضوعی چی منگ ٹول مسلمانان دا عہدو کو او دا دے کانپرنس پہ انعقاد دا پار جسم را محنتو نا پوشی شوڑن شوی دی او دا دے کانپرنس کم اغراض دی او دا دے کم غایہ دا و کم غرض دی اگر ام دقا یو ٹکے دی ادا چی منگ بنن عہد کو چی منگ با دا قادیانانو سرا دا حضور پاک دا جامع مبارک دشمنانو سرا اس قسم تعلقات نساتو دا عہد با منگ کو دا با زما دا خبر خلاصی دا با زما دا تقریر لنبی می دا با آخر می دا با خلاصی می دیکھ مرگرتیا با کو که خیر انشاءاللہ باقی دوئے ما خبر دا مرزا غلام آمد مطالق اگر که دلائل و تضرورت نشتا ما دا دی کتابو نکتلی دی زمان پا کلی که یا وقت که پا تورنگزو کلی که زمان بابا جی با فرمائل چه زمان پا کلی که دری سو دیار لس قادیانانو دا عدد ساجی با گنده عدد دی 313 قادیانان دا صرف زمان پا کلی پا تورنگزو کیو 400 کیو دب بانده کیو او الحمدللہ علماء کرام و محنتو نوکرل علماء کرام و قربانے ورکلے نن پا غنڈا 400 کے انشاءاللہ دا کٹوے دا پارا دا مال کی پشکل کم سو قادیانے پیدا نکے انشاءاللہ لزی دا زمان دا علماء برکات تی دا زمان دا علماء محنتو ندی زمان خپلا بابا جی شیخ العدیس مفتی شہزادہ صاحب رحمہ اللہ پا دقا مسئلہ کے دا 500 کوٹے ترسے دلے دی دا انگریزانو دور او یو قادیانے مخی دا قادیانیت مرزا غلام آمد تا پیغمبر وی اخیرہ کی دا اغینا مور پسی ورمخ کشو وی دا پخپل پیغمبر ایمان اغینا مور پسی ورمخ کشو دا خدای دعوی اکلا
هغه د پاره شیرپو په کلی کې مضبوطه جلسه وشو. عام علماء پره هغه ولا چیلنج ورکو ټیم ورکو توبه وباسا هغه توبهونه وستا بیا هغه سړی خلکو مړ کړ مرداری کې جی ختم وکړ مکمل. زمونږ عوامو کې الحمدلله غیرت شته دینی جذبه شته پښتنو کې بالخصوص دینی جذبه شته او دینی غیرت شته. د هغه دینی غیرت او جذبې برکت دی او د پښتنو د ټول عالم اسلام سردار او د پاکستان سردار او پښتون مشر حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه برکت دی چې نن قادیانی ځان ته په پاکستان کې مسلم نشي ویلی. پښتنو کې دا یو برکت شته یو سوچ شته یو فکر شته خلکو مردار کړ مړې کړ. دې زمن کې درته یو ټکی ویم دا مرزا غلام محمد چې و د خط لېږلې و هغه د افغانستان بادشاه ته امیر عبدالرحمن ته نبی علیه السلام به خطونه لېږل د دعوت کنه دا هغه ته خط لېږلې و چې د پیغمبر یې په ما ایمان راوړه هغه وله جواب ورنه کړ او د خط په شی ورته ولیکل چې اینجا بیا دلته راشه دلته راشه. هغه چې هغه خپلو ملګرو سره مشوره وکړه چې ورته وایي صاحب لکه چې سړی مسلمانېږي ځکه دعوت یې دله درکړ نورو ملګرو یې پام کوه قدم وانلې ګورې که ورلې اینجا دنه جوړی بېغمه کوي دی پاکستان او هندوستان خو نه دی که ورلې بېغمه کوي دی. واقعي افغانستان کې هم تاریخ لیکي یو سړی د پیغمبرې دعوه کړې وه هغه به وایي لا اله الا الله احمد نور کابلی رسول الله احمد نور کابلی افغانستان کې خو چې دا چغې والا یو څلور پنځه افسوس دا دی زمونږ په ملک کې چا د پیغمبرۍ دعوه به میاشت پس کوي امت ورته مخکې تیار نه استي د خدای دعوه خره چې دا خلک نه کوي ګنې که د سحر دوه دلور قصې پیدا کړې نو مخلوق به ورته مخکې تیار نه استي چې ښه ده چې دعوه دې وکړه سټیج مخکې تیار درته پروت دی. هغه چې دا ټکې وې او د اعلان یې وکړ پولي شرخي جومات کې د جومات نه قدم هم وانغش افغانیان پر راووتل او په هغه ځای مردار کا بیغمه کړو نو دم دا چل کړی وی په ما ایمان راوړه وی اینجا بیا دلته راشه دې خو لا نه امیر عبدالرحمن ته چا وې څه چل دی وسره کو وی نمونه عبرت مې دله جوړولا نمونه عبرت مې دله جوړو خو افسوس چې راله نغې زما رو بابا جی زمونږ خبره کوله وی سړی مړ شو د انګریزانو دور مونږ باندې کیس شروع شو پانسی ګاډ ته ورسید زما وکیل ما ته وی د جج په مشوره چې دا مولانا صاحب دی او دې دا مهرباني وکړي د دې خپلې خبرې نه روسته شي مونږ به بری دې دې خپلې خبرې نه روسته شي او کم از کم دومره دی وی چې د سټیج صدارت مې کړی دی خو دا کومه فتوا چې د ده مرګ ورکړی شوی دی سره زما اتفاق نشته دا دی وای پټه دی وای دی به مونږ بری بابا جی زمونږ وی چې ماته وکیل دا خبر وکړه وی ما وته چې بری شم څه چل به وشي وی به جیل نه به وځي خلاص به شي کنه وی ما چې ما د پاره دا فخر دی چې د حضور پاک په ناموس زم پان سیګاټ کې مرې ته پړې پرې وځي 53 سال د علماء ته پته ده درس حدیث هغه کړی دی خصوصا د وړې دورې او یو روپۍ تنخانه ده غشتې نو ما وته یو ځل وی به ان شاء الله اخرت کې خو درسونه د مفت کل خیراتی دی وکړل د دنیا شاگردان دي الله بدله ان شاء الله لوی مقام درکای نو وی جړل ما ته وی د درسونو پتا ما نه ما پدې سوچ نیم کې پدې باجر راکی په منځونو په سوچ نیم کې پدې با الله جر راکی د حجونو په سوچ نیم د ذکرونو په سوچ نیم خو یو سیز مې دی ادا ک الله ته ور مخامخ شم او ما ته وی چې شاهزاده سده راوړی دی دا تاسو یو کچې سده راوړی دی یو جواب می ذهن کې پروت ته یو سیز می ذهن کې پروت ته یو جذبه می ذل کې پراتا دا په یو سیز می اعتماد دے ام چې الله اسم نشتا خو استاد پیغمبر په ناموس کې پانسی گاټ ته رسیدلې يم دا زمونږه کابر قربانې ور قادیانان لړل غیر مسلم اقلیت قرار شو قادیانان خدای ختم کړ زمارو روز په قادیانی باس نکوم ما چې د کوم کتابونه کتلې دي ما ته دا سړی لیونی ښکاري نو پاگل باندې به سړی څه باسو کې اکله وی وی زه مسیح موعود ما په خپلو کتابونو نخې کړې دي مسیح موعود کله وی د نبی زویلین نبی علیه السلام یې خو په بل شکل کې راغلی کله وی د نبی آخر الزمان کله وی یو وخت کې داسې الفاظ هم خولې نه استې دي چې زه خدای یم
نو یو سړی چې لیونی وي په هغه به سړی باسو کی چا دې تپوس وکړو وی پرشته دله راځي وحی کې دله راوړي وی یو وی د نبی علیه السلام نه چې به کومه پرشته راتله د هغه نوم خو جبریل و ستا د پرشتې څه نوم دی وی زما د پرشتې نوم دی ټیچک ټیچک داسې سړی باندې زه باسو کوم د ده دلایل ویم ټیچک ټیچک څه ته وایي مالا چې کومه پرشته راځي هغه ټیچک ټیچک نو ټیچک ټیچک والا باندې موږ دلایل وایو ضرورت د دې خبرې نشته زما رونو زموږ د ایمان دا د حضور پاک د برکت نه دی زموږ دا پټکی د حضور پاک د برکت دی زموږ دا ښکلې عقیده د هغې د برکت ده زموږ دا ښکلې اعمال او اخلاق د هغې د برکت نه دی موږ چې نن د دې خبرې دعوېدار یو چې موږ مسلمانان یو او موږ د جنت د الله نه تمه لرو زما قسم په خدای دا د رسول الله مبارک برکت دی حدیث د لولاکه متعلقه الفاظ باندې بعض علماء اعتراض کوي مولا لقاری موضوعات کبرا کی لکھی دی چې واقعی الفاظ درست دی مفہوم ثابت تے مفہوم دے ثابت تے او حضرت عباس رضی اللہ عنہ چې د تبوک په مقام د حضور پاک په مخ کې کوم شعر ویلو هم دغه مفہوم ته مرادی گی الله رسول کته نوې نو نوح علیہ السلام بکشته کې نو بچ شوی الله رسول کته نوې نو حضرت آدم علیہ السلام توبه بم نو قبول شوی الله رسول کته نوې نو حضرت ابراهیم علیہ السلام به ور نم نوې وتلی حضرت عباس دا اشعار هم دقه مفهوم دی حافظ ابن حجر فتح الباری کې نقل کړی دی او دا نبی علیہ السلام په مخ کې د تبوک دغه دا په مقام ویلی دی دومره عظیم پیغمبر موږ له خدای راک دغه ښکلې پیغمبر چې موږ له الله راکړه موږ د دې پیغمبر په شان کې څه قرباني ورکړه یو دوه مثال درته ښیم قرباني دې ته وایي یو بیبی رااله یو غذا کې حضور پاک ته مخامخ ودرېده ښځه ده ښځه چې ودرېده په جلا شوه الله رسوله یو ماشوم بچی دی ورسره غیږ کې دا ماشوم بچی مې راوړی دی څه له دې راوستی دی دې ځان سره جهاد له بوزه حضور پاک فرمای په دې ماشوم سنګه جهاد وکړو دې خو نه توره لاس کې غشتی شي نه نیزه په لاس کې نیولی شي نه په غشي غزار کولی شي او نه په خپو ګرځېدی شي دې سنګه بوزم وی دا الله رسوله څوک مې شته نه کنه زما پلار په پلان کې غذا کې تا سره شریک او شهید شوی دی زما رو په پلان کې غذا کې تا سره شریک او شهید شوی دی زما خاون په پلان کې جهاد کې شهید شوی دی یو یو وته شمیرل بیگا ټول شپه مې جړلې دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم به جهاد لذی او د تورو میانس کې به ولاړی او زما د کور به دومره سوکنی چې په حضور پاک ځان قربان کی ټول شپه مې جړلې دي زما قسم په خدای صحابو دا سکړی دي بخاری کې نن سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه ذکر مې کاو غش به وشته په دشمن باندې لنده به راخ کړي را زیات به راخ کا دومره به زیات راخ کچې سو لندې ته ماته شوې او چې څوک به تیرې دل نو نبی عليه السلام به دا غشي دته غورځوي او دې چې غشي ولي نو حضور پاک دغه څه ورته نیغ نیغ ګوري چې دا غش په هدف لګي او کنه لګي حضرت سعد ورته سوي الله رسول ما نه شاته ودرېګا زه چې په دشمن دس کوم دشمن په ما کوي ته چته اون لګي نحری دون نحرک زه دې ولګم زه دې مړ شم خدا الله رسول چې ته بچ شي او چې غش به کله وشته رسول الله مبارک ولی اواز ورکي د مینې خواجیبان جام دې کنه د مینې خواجیبه سله ده حضور پاک ولا اواز ورکي ارمیا سعد فداک ابی و امی سعد اول زما مور پلار تا نه قربان سعد اول زما مور پلار تا نه قربان حضرت زبیر او د حضرت سعد نه پیغمبر علیه السلام د خپل مور او پلار تفدیه قربانه ول کړی دي دا بی بی نبی علیه السلام ته مخامخ قسم دې د حضرت طلحه لاس شل شو سور لاس غزارونه د حضرت طلحه په دې لاس برداشت کړ ولی د حضور پاک نه په غشي تمبول دا قربانی صحابه ورکړي دا ماته په میراث کې پاتې ده دا ماته دا قربانی د خپل اکابرو د علماء دیوبند او د اکابرو په ذریعه سیدلې ده او دا علماء کرام چې دا مجلسونه جوړي او دا جلسې جوړي دا ماته هغه یاد دهانه کوي ماته د خپل اکابرو د قربانو یاد دهانه کوي ماته د حضور پاک د ناموس د قربانې دلو یاد دهانه کوي او د پیغمبر علیه السلام د دشمن سره د نفرت د اظهار یاد دهانی ماته کوي د دې کانفرنسونو دغه مقصد دی الله رسول دا ماشوم بوزا د باندې سو کم دی خو قدم نشي غشته وی ټوله شپه مې جړلې دي دا بچې مې دی بل به سوک نشتا
زخد ذات ما تا دا جہاد دتلو ضرورت نشتا دا ما شمبودا دی باندی سوکم اللہ قربانی دیتا وی وی دے با یو صحابی لور کے اغسر بی نو چکل پتا دا توری یا دا غش نیزے گزار کے گی نو دا ڈال پا شکل بیتا تا نیسی دا بچے دے قطرہ قطرہ شی خوال اللہ رسول چی تا بچ شی من سوکل نن نن من سوکل نن زمانہ نن زمانستانہ دا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ وی نے مطالبہ کی بوٹو پاسانا دا بوٹو پا دور کے پاسانا قادیانی غیر مسلم قرار ندی قرار شوئے محنت شوئے دے مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ محنت کردے دے دا سانا دا شوئے کہ انداسی بس بوٹو دا سخطو کو غیر مسلم قرار شو مایو تاریخ کتو دا علماء وفد چکل بوٹو سر ملو شو او دا مسئلہ دا ختم نبوت پہ سملے کے ٹیبل شوئے وا بس تا پارا منظورہ شوے وا او دا جمعیت علماء اسلام اگا وقت اکثریت ام نو سو ممبران او قانون دا دے چھے مسئلہ ٹیبل شی او ذل زمان ڈیپٹی سابقہ ڈیپٹی سپیکر صاحب ام ناس تیغی تپتا دا مولانا مانت شاہ صاحب مولانا قاسم صاحب شیخ الحدیث صاحب ام تشریف فرما دی یو ذل چھے مسئلہ ٹیبل تراشی بس اگے کی بیاد دوے ما خبر نہیں کی گی تحریک با واپس آلے تحریک ام واپس اگشتل گران دی ووٹنگ با کی گی کہ بیل ووٹنگ کسان خو کم دی نو عمر لبا دا داغ او لگی چی باس قادیانی دا پارا خدا بل پیشے ہو چی غیر مسلم دی قرار شی خو قادیانی غیر مسلم قرار نشو لوے شرم دی علماء پا دی سوچ کی دی کی دی بوٹو سیب سر بس سکو دا بل با پا دی سنگ پاس کو زمان شاعر جمعیت گیلانی سیب دا مجب مرگرے دی خدای زمان دا شعراؤن ہم کارا گشتے دی دا مفتی سیب او دا مولانا غلام غوث ہزاروی او دا مولانا یوسف بنوری او دا کابر و صادر چے پچا پروت تے عوام الناس دے ولی نید آغین اللہ قطع قربانی و کار غشتے دے بوٹو سر چکے ناس تل گیلانی سے بوئی وی ما تا پرے دے خبر بزو کم تو ہو دل تا خو شیرون نوی سو کم دل تا خو پا دلیل با خبر رکے بوٹو سر اپسر خو وکیلان ناس تی سپریم کورٹ او دا ہائی کورٹ وکیلان او دے پخپل وکیل دے قابل تو خود دلائل غواری وی سیب پر دلائل و نشے کولے ما تا مسئلہ پرے دے مفتی سیب وی چھے نا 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 غلام غوث ہزاروی سیب دا مسئلہ با دی پیش کی دی با پیش کی دی با پیش کی اگر وی سیب تاسو چھے بیا کمانا خبر نمگلش ہے تاسو پیشے و کار پیشے او مسئلہ ما تا پرے دے پا دی اتفاق وچو چھے دڑی رخت گیلانی سیب تا با مسئلہ پرے دو خو گیلانی سے بورتا سوئی وی ترسو چی مادر تنیوی لی چی کینے کینے با امنا دا اخیری میٹنگ دے سار لے سملے کے بے باس کے گی چی مونگ بوٹو سیب تاور مخامف شو کین اس تو مفتی سیب دے علماء اکرام دی بوٹو سیب سر اخپل وفد دے ناس دی اشارہ اکلا کرسو تا چی کینے گیلانی سے مرگرو تاوی مکینے او گیلانی سے فورا ورتا پزمکا پریوا تا بوٹو سیب تا او دا بوٹو سیب پخپو کی دا اخپل زولے خورا کلا او سوئی وطا وزیر اعظم سیب بوٹو سیب دا زولے زما زولے ند دا بی بی فاطمے زولے دا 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 بی بی فاطمے زولے دا پا دے زولے کے دا بی بی فاطمے دا پارا خیر غارم خیر دا زما زولے ند دا دا حضرت حسن و حسین ما شمان زولے دا پا دے زولے کے حضرت حسن و حضرت حسین دا خپل بابا خیر غاری ہے اوہو کیا ہے کیا مسئلہ ہے اٹھو نا پاس سو مسئلہ دا سو خبر دا اوٹ پا جلاشو مفتی سے بم جاڑی جی سمرا کابر علماء کرام دی ٹول جاڑی یو سلگے شو روشوے او دی لان دی ور تناس تے چنا اٹھو نا صحیح کیا بات ہے وی نا دا خیر غوالی خیر دا نغوالم دا مو آچی دا سید گیلانی گیل زولے دا دا زمان دا حضور پاک مبارک دا ما شمان و نوستو دا حضرت حسن و حسین زولے دا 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 بی بی فاطمہ زولے دا او دا خپل بابا دا ناموس خیر پا سراغلی دی خیر پا کی گواری
مسئلہ صدر میں پہ پوئے کے مفتی سے بھی مسئلہ دادا کہ دلتے یو گروہ یو ڈالا پیدا شوی دا اور دا پیغمبر علیہ السلام پہ نامو سے عملہ کرے دا دا پیغمبر علیہ السلام عزت دے تلی ورطا کرے دے من دا زولے دا لپا سوال کے روڑے دا دا خیر دا نغوالو کہ دا خدا دا پارا دے بی بی فاطمے او دا حسن و حسین دے زولے کے خیر واچوا او خیر سغوالو دا حضور پاک دا ناموس خیر دا نغوالو بٹو چی دا خبر ہو رہے دا او دا خود ٹک دا خبر خود صحیح دا دا سو کم ماتا ہوا ہے ویسے پدے دستخطوں کا دا یو پٹے کاغذ دے پدے دستخطوں کا دا چھے کم خلق دا پیغمبر دا ناموس دشمنان دی اور دا پیغمبر پا جامعہ دا غرضو لے دی چھے کم از کم پاکستان کی دانتا نن نفس مسلمان خو نوئی وی دیکھوا کے روڑا چھے دستخط پہ پیغمبر ناموس حسن و حسین نو میں بیا بوٹو سے پتا سوتا نور پتر تفصیل کے نظم بی بی فاطمی نم بوٹو سے پتا واغش تلے شو حسن و حسین نم نبی علیہ السلام بوٹو تا واغش تلے شو وی روڑا دستخط کو سار لا اسمبلی کے پیش شو او ترنن پوری مضبوط ٹاپاو لگے دا او قادیانی غیر مسلم اقلیت قرار شو مفتی صاحب لار صاحبہ سعودی عرب تلار عمرے للا خوشحالے کی عمرے للا عمرے للاڑی او مولانا صاحب خبر کولا وچ عمرے للاڑ راغے ڈاکٹر صاحب خبر کولا ڈاکٹر سید شیر علی شاہ صاحب اللہ تعالیٰ دے والا رخ صحت ورکی بیمار دے نن سبا او زخوت پا درس کے دعا کم تاسنم مطالبہ کم لوی شخصیت تے زمون گھٹے اساسی دی رب العالمین دے والا رخ صحت ورکی مفتی صاحب چکل مدینے منوری تراغے من دیر خوشحالو پا مدینہ کے من جشن مناواو دیر جات خوشحالو مفتی صاحب ہم دیر خوشحالو من ور سره شولاړو د نبی علیہ السلام سلام وکم چې سلام وکم باروت وی چې زه یو ځل بیا ورزم مې حضرت بیا ورځي وی دا خو مې هغه مسنون سلام وکم چې سړی راشي علیہ السلام ته سلام کوي دوباره ورزم او د پاکستان د علما او د عوامو د طرف نه رسول الله مبارک له مبارک بادي ورکوم مبارک باد پیش کوم او دوبارہ جی ورغے نو حضرت مفتی سے مخامخ نبی علیہ السلام تودرید اور تا فرمائی دا اللہ رسولہ دا پاکستان عوامو پا علماء اعتمادو کو علماء پہ سملے کے قربانی ورکلا او دا پاکستان عوامو دا علماء پا کوششنو ستا دا ناموس تحفظو شو او پا پاکستان کے ستا دشمن قادیان غیر مسلم قرار شو مبارک دیشا خلق وی وی علماء اسے کے لیے لك وقت خلق کوئی علماء اس سے کری دی خصوصاً پا علماء دیوبان یہ الزام لگی بس دو بھی بلکار نشتا گلور سپیکر دے جگہ لی او دی بلکار نشتا جگہ لی ما یہ لکا جنگ خو پٹو پاکا و پتا ماچا کی گی واللہ کا مونگ لخو دردست چل را دی زمون یو دو مولیان یو بل چا سره انختی او جګړه چا سره رااله نو اغي مت دو چوکې پرې وتل او دین پرې وتل اغي په دزې کوله دا یو مولا دی بل مولا ته وي درونو وی ګاله کوي زمارا تماچا خو دز نه کوي او ته وي قسم دی وي زمادې کې کال توس نه ورزي وی زه خون کوشش کوم کال توس ور کوم کال توس نه قبلې یروستو پتاو لګي دا خولې د طرف نه پکې کال توس را منډه موږ له خود تماچې ټوپک چلم ناراضي میں بولیان جگڑے کئی نا نوی لالو سپیکر کے چیو خیجو دا کافر او میں دا چل را دی دا کھو دا ولی کھو دا جگڑے ولی کھو یو مثال در کم ستا یو باغ دیر پلار نکن در تا پاتے دی او خم دی دارا میویم کڑی دی او دا دی باغچی با تفاظت کے او کہ یو سلی کی نیر ڈڑاو لگئی چیز دا ملوات پلار نک باغ پریخ دی او میوہ بیز خرسوم دا قارغان برازی پاسات بیتی تالے کی تپوسان برازی مارغان برازی او میں بے بولا ختم کی دا باغوان سے چل کئی دے پکی او ٹوکلا ویزان دا کدا سے موگے پکی ورکی کبھی سے پکی ویزان کڑی چھے قارغان ہوئی چھے سڑی بارا ناستے نو نرازی او کل غون دیولی او یو دیتا تلیو مسخوطن میں بیانو چھے واپس آرم ڈنگار او ڈنگار غالق نمی تپوسو کہ میں دا ڈنگار دا سدے وی دا باغ دے خاپی رکان والا رازی نو باغوان ٹیم ڈنگائی اگر ٹیم ڈنگائی کی دا خاپی رکان تے اتختی نو تو خود خپل باغ حفاظت کے اگے لکو ٹیم دنگے او پلندہ ور باندے گزارم کے زما باغ چال نال کڑے دے محمد مصطفی تولو صلی اللہ
شوق سره وای صلی الله علیه وسلم هغه نال کړی دی او د حضرت حمزه او د صحابه په وینو باندې سیراب شوی دی. نو زه به د خپل باغ حفاظت نه کوم, ته دې کې زه دې نه کوم, خامخا به کوم. ته په ټپوسانو خط نا خط گزار کې, زمان په خط نا خط گزار کوم. زه د خپل باغ نه ټپوسان شړم, زه د خپل باغ نه چې کمال حضور پاک کرلی دی د هغې نه قارغان شړم, زه د خپل باغ نه خاپیرکان شړم. نو ته ټیم ډنګیا که زه وډنګوم نو زه ګناهګار شوم. دا زما فرض دی. او الحمدلله په امت مسلمه کې دعوت عشق به ډېر خلک کوي. الحمدلله چې څوک دعوت عشق کوي د هغې ټولو ته خراج تحسین پیش کوم. خبره به د قادیانی خلاف ډېر خلک کوي. الحمدلله چې څوک یې نه کوي خو کافر دی مسلمان نه دی. د پرویزی خلاف به ډېر خلک چغې وایي. بالکل زمانم په دې کې چې څوک ما سر په دې کې مرګرې دی زما د سر تاج دی. خو الحمدلله میدان کې ودرېدل, اسمبلی کې غوبل جوړول او میدان کې خلکو کې جذبه پورته کول, دا به صرف او صرف زما علماء دیوبند کې انشاءالله ولدي. دا کار خدای مونږ نه علی, دا کار الله تاسو نه علی, دا کار الله ستاسو د مشر ناغشتې دی, دا ډیوټي ستا په سر ده, دا مسؤلیت زما دی. هر څوک چې لګیئ کوي با میدان کې به موته انشاءالله جنګیږو, میدان کې به موته انشاءالله ودرېږو. علماء دیوبند به کوي, زما روح عهد به کو, مونږ به عهد کو. جماعت ته علماء کرام نستی, شیوخ اعظام نستی, عهد بکو مضبوط عهد چې قادیانی دی دور سر پرویزی مرگری کوم, دور سر پرویزی مرگری کوم. نن سبا قادیانی پا بل جامع کی روتے دی دلتا پرویزی پا شکل کی روتے دی. قسم دی اولے کی میں بیان کاؤ, یو سلی مالا پٹل کی میں بیان کاؤ, یو سلی مالا چٹ را کاؤ. وی دلتے یو سلی دی وی اغوی چی پیغمبر علیہ السلام خو یو ڈاگیو, آیا دن باللہ داگی ڈاگ روڑے ہو ما تیرا و رسائی, بس ما تیر خپل ڈاگ روڑے ہو. نو حضور پاک خو یو ڈاگی دے قرآن دا خدای یو خط و مم تیرا و رسائی, نو ڈاگی خبرو لسے اعتبار. میں تا دنہ تا پو سکا کہ دا قرآن دا خدای کتاب دے منے دے بوئی منم با تا تا خدای ویری کی زمان کتاب دے چا دا تویری دی؟ حضور پاک دا تویری دی. دے بانے زمان علماء پا حجیت الحدیث کتابوں نے منگے سر کے بیانوں قادیانی دا پیغمبر دا ذات دشمن دا ناموس دشمن, پرویزی دا پیغمبر دا ناموس او دا ذات دشمن. دا پیغمبر مبارک احادیث پورے خاندہ احادیث حجت ندی, اگر معتزلاو نمو پسی ور وڑی دل اغیب خبر واحد تا حجت نبی دی مطلق حدیثو نے انکار کی. زمارون یو خبر طولو نا احد دل تا اخلم طولو مرگرونا نن بدا احد کو کہ دا قادیانی پرویزی سر وزمون حیث قسم تعلقات نی, اس قسم تعلقات بنی چھے کم دیم دا ختم نبوت کانپرنسی و جلسی نو چھے وسم کی گی دا سالورم کے میں تا وسو لگو او ٹیم در سرائی نو شل کارون بپریدو او آگے کے بے انشاءاللہ شرکت کرو. و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. نحمده و نستعینه و نستغفره و نؤمن به و نتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, الله تعالى ډېره مهربانی کړی دی چې دا غي زه شکر نه شم ادا کولی, لیکن ټولو مهربانو کې دا مهرباني هغه زه زیاته ګڼم چې الله تعالی زما د دیوبند تلمذ او خاص کر د شیخ العرب والعجم دا هغه مخکې ناسته زما الله تعالی منظور کړل او ماته نصیب کړل. رونو سن 46 قاعده به زمونږ دا وه چې په 15 شعبان به زمونږ آخري پرچه وه او د سار نه به مسماب تړلی وو چې پرچه به مو ورکړه نو په مخه به اسباب روانشته را روان به شو وطن ته. په دغه کال زه نه پوهېږم
چې څنګه زما زړه را دغه د الله احسان دی په دغه کال وي چې زه نه ځم ملګرو ډېر وصل وکړ چې دا خو یوازې به ته درې میاشتې څنګه تېرې کړې ما وی ما قص کړی دی چې زه سخ کال چوټیانې په دارالعلوم کې تېرو مرګري لاړو زما د تنګولو دپاره اسبابونه را وړو د دې به څوکیداره کې مې کوم کې پاتې یم نو څوکیداري به کوم خیر دا جمعې ورځ وه روژه وه او ویشتم تاریخ و او د جمعې ورځ هم وه زه مون مې سار وکړو کمرې ته راغلم زما کمره دویم چت کې وه بیا را کوشم د چمن په غاړه باندې ولاړم یو بنګالی راغی او ما ته وی چې راتو پاکستان کا اعلان ہو گیا ما وی اچھا بیا د تصدیق لپاره د حضرت شیخ مکان ته لاړم چې تصدیق وکړم چې دا رښتیا دی هلته څوک نو خو یو راشد مبلغ نوم یو کس و هغه نه مې تپوس وکړو نو هغه وی چې او اعلان شوی نو بس هغه اعلان و قتل و غارتګري شروع شوه فسادونه شروع شو مرګونه شروع شو کلی روانېدل شروع شو بازارونه سوځېدل شروع شو او یو لوی افراتفري دا شروع شوله مرګ تقسیم شو څومره مرګري چې راغلي وو هغوی ټول پاتې شو څومره اساتذه کرام چې وو د مرګ د تقسیم په وجه باندې هغوی ټول پاتې شو او زه د هغې زړه کې د راتلو د خبرې په وجه باندې الله تعالی د هغه ځای هغه تلمز او بیا خاص کر د شیخ العرب والعجم هغه تلمز زما نصیب کړ نو دا نعمت زه د ټولو نه لوی ګڼم سختۍ او تکلیفات خو د لیدو سره تعلق لرو ټوله شپه به موږ څوکۍ کوله د حزب الله په نوم باندې موږ جماعت جوړ کړو احمد یار خان د جنگ د منګه یو لوړ دنګ قداور طالب العلم هغه هم سالار کړ او سلور ورسره علمداران شو یو پکې علمدار زموم او علمدار سره پینځیش فوجان به ورته ووایي پینځیش فوجان به نو ده به په هغوی باندې ټوله شپه څوکۍ کوله لیکن سبقونه چې موږ کوم ویلي نو ان شاء الله دا شی به چم دی حضرت شیخ و مجاهد انسانو د ما د زیارت سبق به وي او بیا ما سفر باندې لار د مدرسې نه په سفر لا د جمعې شپه هم بار وکړه د انګریز خلاف تقاریر و د خالی په شپه هم بار وکړه او د خالی روز له به د درس له ځان نه رسو دیخوا سٹیشن دے دریل هلته سفر اکثر دریل دی بلکہ ټول دریل دی او دا د صدر دروازه دارالعلوم دیوبند او دغه د هغوی مکان دی دی به چې د تانګه کران دلته به کوشو نو نیغ به سټیج ته راغلی او په خپل مسند باندې به کېناستل او چې سبق مې شروع کړ نو موږ به وی چې یو پروردګاره ده خو دوه شپې په سفر کې تیرې کړې دي تقریرونه هم کړې دي شپې به هم روڼې کړې او سبق هغه دا چې موږ بېګاه د تمامه شپه بغیر د کتاب نه بل څه نه دي کړې غالباً د هغې یو وجه وه هغوی به فرمایل چې ما روزې مبارکې سره یو سوال کړی دی ان شاء الله جو الله تعالی منظور کړی دی ما عرش کړو چې یا الله ما چې کوم کتابونه ویلي دي چې هغه مال بغیر مطالعه راځي او چې کوم نه دي ویلي چې هغه مال په مطالعه سره راځي نو دغه وجه و چې هغوی به د سفر نه راغلل او د درس طریقه څنګه وه بخاری شریف ترمذی شریف دا بهلول
او کتابونه به د دورې ټول پراته او څنګه چې طریقه ده مذاهب بیانیږي دلائل بیانیږي په پروت کتاب کې به دلیل دا یو بل امامو هغه به بیان کړ او بیا به وی زمنګ حدیث په ابو داود شریف کې دا یو ډیر د تعجب خبره ده نو ابو داود شریف به راوړو داسې به کو په حدیث باندې به ګوته وړ نو موږ به حیران شو چې پروردګار دا خو دا ګنټې منټونه دي او په یو محکم چې سړی یو حدیث ګوري نو هغې باندې هم پوره وخت لږي چې صفه م ورته معلومي هر څه ورته معلومي او دوی به داسې کړ او په دا د هغوی احتیاط و چې زه حدیث بیانوم چې الفاظو کې معنی رد و بدل ونشي د دین علاوه زمونږ حدیث په نسائی کې هم زمونږ پر نو نسائی به راوړو او چې داسې به یې کړه نو په حدیث به راته بوز په هر حال بیا موږ په دې فیصله مجبور شو چې دا بغیر د کرامت نه لیکي چې تا ته په درس په وخت کې ته په غټ کتاب کې حدیث راړې او په هغې باندې وخت نه لګي نو دا ده د دې وجنه الله تعالی ډېر نعمتونه کړي دي او خدا نعمت بل شانتی دی نو عرض مې دا کو چې دوره مونږه سختي خو ډېره وه ټوله شپه مو څوکۍ کوله لیکن دوره چې مونږ کوم کړې داسې مې انشاءالله چانی کړه د هغې وجه دا وه چې حضرت مجاهد و تقریر به وکړو د انګریزانو خلاف نو قید به شو نو بیا به مولانا فخر الدین صاحب شاهي مراد آباد ابه راته د هغه په ځای پړۍ به کولې او ملک تقسیم شو او خو د انګریزانو نمبر ایک دشمنو خضاب به لګول چا چې به عرض وکړو چې حضرت خضاب وي زه د انګریزانو دشمن یم چې انګریز زما ږیره سپینه ووینو خوشحاله به شي چې حسین احمد زور شو خلاص به کړي تاسو یقین وکړئ چې کوم وخت نه پاکستان او ملک تقسیم شو هغوی بیا خضاب نه دي بیا خضاب نه دي په اویو کال تقریبا عمر دی په ځمکه به سملاسته او خخته به یې ځان ته کېښوده دا د هغه مجاهده ده د هغه مجاهدانه شان ده تخی نو چې چا به تپوس وکړي چې حضرت دی پیرانه صالح کې دومره تکلیف په ځان ولې وی به زه د انګریزانو دښمن یم نو سبا به مې قید کړي نو په ځمکه به مې سملي او خخته به نه تګي نه خو زه کور کړم نو ما ته به څه تکلیف نه وي خلک وایي جنا او مسلم لیگ ملک آزاد کړی دی وایي منه مه د جنا کاکا تیار خانک له راغی او د ډزو د ټوپک او د کوتک نه خبر یو ورځ یو سکنډ جیل نه دی خوړلی یو منټ دغه نه دی خوړلی نو بهرحال الله تعالی دا مهرباني وکړله چې د هغه ځای دغه زما نصیب شو نو زه تاسو ته خپل لغه چې کوم دی بیان کړ اوس اجازت غوښتې شوې دی نو ما بخاري شریف مکمل ترمذی جل اول د شیخ العرب والعجم شیخ الاسلام سیدنا سید حسین احمد بنری قدس الله سره نبیلی ابو مسلم شریف د رئیس المناطقه مولانا ابراهيم صاحب بلياوي رحمه الله تعالى ونور الله مرقده نبيل ابو داود شريف ترمذي جلساني شمائل ترمذي ده شيخ الادب مفتي دار العلوم ديوبند مولانا عزلي صاحب امروهوي رحمه الله تعالى رحمه واسعه نبيل ابن ماجه نسائی شریف د مولانا فخر الحسن صاحب مراد آبادی محشی بیضاوی اوی نبی رحمه الله تعالی رحمتا واسعا موطئین د مولانا عبدالخالق صاحب ملتانی رئیس شیخ الحدیث کبیر والا اوی نبی رحمه الله تعالی او تحاوی شریف د مولانا مبارک علی صاحب نائب مؤتمن دار العلوم دیوبند اغوی نبی رحمه الله تعالی او اغوی ما ته اجازت دی زما چې چا کسانو دوره کړې ده
او غواړي چې موږ ته د اجازت ملو شي د هغوی د طرف نه زما هغوی ته اجازت دی الله تعالی د هغوی علم عمل کی او اخلاص کی هغه برکت وکړي. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه هم مقدمات الدين وحجج الهداية واليقين وعلى أهل بيته أمهات المؤمنين وذرياته الطيبين الطاهرين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اخذل الكفرة والمشركين والشيوعيين والبريطانيين والأمريكيين والقاديانيين والبرويزيين والملحدين والكفار أجمعين. اللهم زلزل أقدامهم اللهم دمر ديارهم اللهم خالف بين كلمتهم اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا ترد عن القوم المجرمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. دعاوك يا الله تعالى زمن وصاص وخاتمة بإيمان كي مشكلات زمن ودنيا آسان كي فروردگار عالم دا أستاس الناس تا فخبل جناب كي قبول ومنظور وغردي او دا سبب دا دوار جهان ودا خوشحالي وغردي او پکم غرض باندې جتا سراغلی ہے اللہ تعالیٰ کا کامیاب کی او دا مردار او دا گندگی دا قادیانیت دا اللہ تعالیٰ دے پاک سرزمین نو اباسی او اللہ تعالیٰ دا ملک صفا کی. دعاو کہ چا اللہ تعالیٰ دا فتنی دا گوری دا طول دا انگریزان روڑلی فتنی دی دا انگریز تعلیم سر گوری محبت مسات ہے دا سمر فتنی دا منک پا ملک چی دی دا دا لاد میں کار لی دا تعلیم دا وجن دی چا اگر دا سی او تعلیم مگر دا کر دی چا سمر پای کے پور تکی گی نو دمر با دا جن نا لی رکی گی. رحمان ملک لی قلحون نو ورزی اعتزاز حسن لی قرحون نو ورزی او د مقدمه د یو کرور نه یو کم یو پیسم کم نه اخلي هغه طرف ته خود دومره اوچت شوی دی او دې طرف ته غلم قلونه وردي دا هسې دو خدای شرمولی دي نور خرڅ سپی د ګیدړ رور دی د نور لم نه ورځي نواز شریف لم تپوسو کېدلی هم نه ورځي. نو دعا وکړه چې الله تعالی په دې ملک کې د دې لاړ مې کار لی د نظامي تعلیم چې دا ټولې فتنې او فسادونه دي قادیانې په مولیانو کې نشته دغه تعلیم نه چې پاس کې هغې کړی پرویزی په مولیانو کې نشته دغه نه چې پاس دی هغې کړی اجرا په مولیانو کې نشته دغه نه چې پاس دی هغې کړی ډم په مولیانو کې نشته دغه نه چې پاس دی نو هغې کړی کنجرۍ او ډمه په مولیانو کې نشته هغې نه چې پاس دی نو هغې کړی. دا څومره خرابیې چې دی دا د دغې نظامي تعلیم دی د دې غور کول پکار دی که دې کې اسلامي علوم داخل شي او چې یو سړی د دغې نه فارغېږي که یو طرف ته هغه پی ایچ ډي وي که بل طرف ته هغه ښه فاضل وي د دغه هم د علم هم فاضل وي. نو الله تعالی دعا وکړه چې الله تعالی دا فتنې زمونږ د دې ملک نه د اسلامي نظام په وجه باندې لرې کړي. یاد ساتئ که چېرې اسلامي نظام راغلی دا یو فتنه به هم نه وي. د طالبانو حکومت ما پخپله لیدلی دی خجي دومره امن و امان و چې مانځله به ټول خلک له او دوکانونه به یې کولو پرېښودل او بیا به هغوی به طالبانو به جرمانه کول. نو جرمانه څنګه وه دا نه چې ته ورشه دونه پیسې راوړه چې جیب کې واچوم ورته به وي ته به یو ورځ دوکان نه کوې ته به یو هفته دوکان نه کوې ته به دو هفتې دوکان نه کوې دوکان ته به یې کتل چې سبا په څوک دونه وي چې پیسې واخېستې او جیب ته یې واخېست. نو څو پورې چې په دې ملک کې اسلامي نظام نه راغلی په دې کې امن و امان نه راځي او دا ګندګۍ د قادیانیت د پرویزیت د الحاد او د کمونیسټۍ د لیبرل دا څونه ګندګۍ چې دی دا د ټوله دغې تعلیم را دی. نو کوشش دا پکار دی چې په دغې تعلیم کې زمونږ دا علوم داخل کړی شي چې یو سړی د هغې نه فارغېږي چې یو طرف ته هغه ډاکټر وي چې بل طرف ته هغه مسلمان وي.
دعا کہ چې الله تعالی زمونږه ستاسو خاتمه په ایمان کې او ستاسو چې کوم په زړه کې څه مقاصد دي الله علیم بذات صدور دی هغه ټول مقاصد دی الله تعالی چې په شرع درست دي هغه دې ادا او راوکي پروردگار عالم کله چې قرضونه یا قرض اخلاص کی کله چې اولاد نشته الله دې اولاد ورکي او کله چې نارینه اولاد نشته الله دې نارینه اولاد ورکي کله چې رفیق حیات نشته مرګري نشته الله دې ولا خمرګري ورکي پروردگار عالم دې زمنګ استاد حال باندې ورحمېږي او الله تعالی زمنګ زندگی او زمنګ مرګ په اسلامي نظام کې راولي او دې شیطانی نظام نه موږ خلاص کی اللهم وفقنا لما تحب وترضوا واجعل اخرتنا خيرا من الأولى من القول والعمل والنية والعقيدة وصلى الله تعالى على خير خلقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما صراط الله الذي له ما في
السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور صدق الله العظيم. داد ختم نبوت پروگرام دے او زو دیکھ پل حاغت اپ کیتا چھ دے دا سکول او دا کالج او دا یونیورسٹی پا دنیا کے یا آغت نظام کے پاتی شوی او مخ کے سفر کری وی نزد طبقے تا یو خطاب ورکوم یو پیغام ورکوم کمنگ دا ہوا یو چھ دا قادیانیت خلاف آواز پیر مہر علی شاہ صاحب مولانا محمد علی مونگیری درائی پور شریف خان کا علامہ انور شاہ کاشمیری رحم اللہ سید عطا اللہ شاہ بخاری رحم اللہ شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی قاضی احسان احمد شجابادی مولانا محمد علی جلندری مولانا لال حسین اختر علامہ یوسف بناری حضرت خواجہ خان محمد صاحب مولانا عبد المجید لدھیانوی اور ڈاکٹر عبد الرزاق سکندر علامہ یوسف لدھیانی مولانا منظور احمد چنوٹی رحمہ اللہ دی مولانا عبدالرحیم اشعر مولانا محمد حیات صاحب دی طبقے دا قادیانیت خلاف یو آواز اوچت کرے نو دا تاریخ اوراق چمن بلخواب اوچتاؤ نو دا علامہ اقبال پشانتی انسان جواہر لال نہرو توئی یہ قادیانی اسلام اور ملک دونوں کے غدار ہے او بیا علامہ اقبال مرحوم وئی یہ یہودیت سے قریب تر ہے بیا چھ دا تاریخ اوراق اوچتاؤ حفیظ جلندری دا پاک سر زمین شاہ دوباد دا دید ترانے بانی اغم دا قادیانیت خلاف آواز اوچتائی ڈاکٹر عبدالقدیر خان محسن پاکستان دیم دا قادیانیت خلاف آواز اوچتائی بلخوا چھ من قادیانیت تا گورو نو مرزا طاہر امین آف گارڈ چکم عدد سوانے تا پاگے کی دے انکشاف کئی چھ اسلام حقیقی اسلام پا دنیا کی دا صرف منگ پیش کاؤ بیا دے پر اقبل ایک کتاب کی انکشاف کئی دا دنن 26 سال مخ کی خبر ادا چھ منگ 15 مبلغین تیار کری دی او بیا دے سفر کئی 1995 کے دگا قادیانیت یو خوا دی دور کے پزرہا مبلغین تیار کری دی چین رشیا امریکا او بیا دا غید پارا دا دی چکم پالیسی دا دی چائنی زبان ازدکی دی عربی ازدکی دی جاپانی جب ازدکی رشیا جب ازدکی او بیا دا مبلغینو یو جماعت تیاری او چار چاپیر بیا دی افراد لیگی او ہر یو قادیانے دخپل امدنی شپاڑا سم عیسا آگا خپل خلقو تلیگی پاگی سر کسکولونا پاگی سر کالجونا بیا پاگی سر دے تعلیمی دارے تول کلاوائی او زمان طبقہ او سپوری غافل دا او اددا نمونگ لپکار دی چھ مونگم یو علمی او تحریری جنگ دا دی خلاف اکو نظویم چھ یو خواہ دا قادیانیت خلاف یو ملگر تحقیق کوم پسٹ جلد کے احتساب قادیانیت بہترین کتاب ملاوی گی دا دین آباد 1974 کے چھ دا قادیانیت سرکم جنگ شوی دے 15 جلدوں کے آغا رپورٹ راغل دے پسٹال بانے ملاوی گی دا ختم نبوت فتاوہ ملاوی گی او دا سکول او کالج او دا یونیورسٹو چکم ملگری دی
د دای د پارا قادیانیت باندې دو کتابونه ډیر بهترین ما د عالم اسلام یو لوی شخصیت په قادیانیت یو جور نظر علامہ زاید الراشدی صاحب نے تپوس کو کد اسکول کالج او یونیورسٹی ملگری پتی فتنہ بانے مطالعہ کی اول کم کتاب نو گوری اغیوی یو دا ابو الحسن علی ندوی کتاب قادیانیت او دویم دا پی پروفیسر الیاس برنی کتاب قادیانیت کا علمی محاسبہ پسٹال پروت تے او زو دعوت خطاب ورکوم زو دعوت خطاب ورکوم آغا شخصیت تا شد آغای والد صاحب مفتی مدرار اللہ مدرار 1935 کے پا پیران اڈادا کی دا قادیانیت خلاف پروگرام و تقریروں کو پاگے کہ آغا جیل تلاڑو دا آغا شخصیت یو کتاب پا قادیانیتم او دا آگوی بل کتاب دا قادیانانو چکم رونا دی پرویزیان پرویز او قرآن اور قرآن بہترین کتابی پا دے موضوع لکلے پسٹال بانے پروتے نظم الہ تاخیر خپل سابقہ ڈپٹی سپیکر جناب اکرام اللہ شاہد صاحب تا دعوت خطاب ورکوم چا اغوی راشی او دا خپل ذلہ فریاد ساسو مخی تکیق دی بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم جناب صدر زمان دیر درنو عزت مند علماء اکرام خوگورن و مشران و شاہ ظلمو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا طول ناول زد خپل طرفنا او د مردان د ټولو د زنانو و ماشومانو او بزرگانو د طرفنا د علمی تحفظ ختم نبوت د ضلع مردان الله اکبر الله اکبر زندہ باد زندہ باد دا سے استقبال باندھ نے کی دا صوبہ خیبر پختونخوا ہر دل عزیز شخصیت زندہ آباد زندہ آباد جہاں پہ مفتی شہاب الدین پوپلزئی صاحب تشریف آوری فرمائے اور جہاں پہ شاہین ختم نبوت جناب حضرت مولانا اللہ وسائے صاحب تشریف آوری فرمائے تو آپ کو پھر بیٹھنا نہیں ہے کڑے ہو جائیں مہربانی کرے کڑے ہو جائیں چند ناروں کی آواز دے دیں نعرہ تکبیر کہ مردان والوں کی یہ مردانی ثابت کرے کہ یہاں پہ انشاءاللہ قادیانیت کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے نعرہ تکبیر ختم نبوت ختم نبوت نما عرض کولو چې زه د مردان د ټولو باشندگانو طرفنا د خپل طرفنا د خپل ګرانو راغلي مشران زمون چې کوم دي شاهین ختم نبوت حضرت مولانا الله وسائے صاحب او د هغې سره د خپل صوبایي امیر علامه مفتی شهاب الدین پوپلزئی صاحب او نورو درنو مشرانو ته د زړه د اخلاصه په خیرعلي ویم او د هغې نه علاوه د ستاسو د ټولو طرفنا او د مردان د طرفنا د خپل مجلس تحفظ ختم نبوت مردان امیر جناب حضرت مولانا قاری اکرام الحق صاحب داغ ټول مرګرو ته داغ ټول تنظیم ته د زړه د اخلاص مبارکباد ورکوم او دا دلته چې زمونږ گیر چاپیر دا کم نوجوانان ولاړ دي سیکیورټی باندې رضاکاران ولاړ دي سحر داسې هغې ته د هغې په دې جرأت او په دې خدمت باندې تاسو له ټولو ترونه د اخلاص مبارکباد او دعا ورته کوو خیرای تحصیل پیش کوو زما وروڼو دا نن چې کومه دا دومره لویا عظیم الشانه غونډه منعقد شوې ده دا د څو کالو راځي په مردان کې منعقد کیږي او د دې مثال نشته د دې تاریخ دا دی چې په 1974 کې د قادیانانو خلاف کم تحریک شروع شو هغه د کم ځای نه شروع شو په هغې باندې حضرت مولانا الله وسائے صاحب کتاب لیکلی دی هغه د لستو قابل دی که تاسو هر یو له پکار دي چې هغه وګورئ او د دې هغه کتابونه دلته په دې سټال باندې هم پراته دي
خو هغه داسې وشوا چې د بوټو سه حکومت د پیپل پارټي او پاغي کې د ملتان د میډیکل کالج یو سو الکان دا د مې 1974 خبره ده هغه دا چټې باندې تل په سیل باندې خو چې کله هغې د ملتانه د روي چې اوس ته چناب نګر ویلی شي هلته راورسېدل نو هغه ځای کې قادیانانو د هغې خلاف چغې والی او هغې باندې کاڼي پتره وکړو خو کله چې دا کسان واپس راله او صبح درحت راله او بیا واپس نه نو واپس یې کې بیا په دغه چناب نګر پر ریلوې سټېشن باندې هغه قادیانان د مرزا ناصر احمد داغه په وینا باندې داغه په حکم باندې ته ولاړو هغه طلباو سره د میډیکل هغه نوجوانانو سره جګړه وکړه هغه یې زخمیان کړ او د هغې نه چې کوم دي دا تاریخ دا تحریک چې کوم دي بیا سر دوباره را سرتېده شو حالانکه د دې نه مخکې دا تحریکونه زموږ علما کرامو مشرانو چلولي دي او د سنتریپ پر په تحریک کې خو په دې کې بزرګونو مسلمانان چې کوم دي هغه شهیدان شوي دي خو دغه تحریک چې کله شروع شو نو په هغې کې دا مسله په اسمبلی کې زموږ علما کرامو چې په هغې کې حضرت مولانا مفتی محفوظ صاحب حضرت مولانا غلام غوث هزاروي صاحب حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ او داسې نور ټول مشران په دې کې وو او دا هغه وخت یک اسمبلی هغه د علما کرامو نه علاوه نور ممبران په دغه کې وو هغه په اسمبلی کې یو قرارداد پیش کړ چې دا قادیانان دي غیر مسلمه اقلیت وګرځول شي کافران او مرتد دي وګرځول شي نو هغه وخت په دې باندې په اسمبلی کې بحث شو او قادیانانو ته باقاعده دا موقع ورکړی شو چې هغه د خپل موقف چې کوم دی هغه اظهار وکړي خو په آزادۍ سره او دوی ورځې په اسمبلی کې په یو خصوصي کمیټې کې دغه اجلاس کې دا مسله چې کوم دی باغی باندې بحث شو او په اخر کې چې کوم دی په 7 ستمبر 1974 باندې د قومي اسمبلی چې په هغه کې علما کرام وو او دا تاسو یاد نوٹ کړئ چې په هغه کې امیان خلک وو او ډیر هغه 110 کسانو اسمبلی وا او په هغه اسمبلی کې سره د اقلیت کسانو په هغه متفقه تور باندې دا قاضیانان چې کوم دي دا غیر مسلم او مرتد او کافران ډیکلیئر کړل او اب آئین کی ترمیم شو د مسلمان تعریف پر آئین کې راغی دا تحریک ته دا روان دي که څه په دې باندې باس کو زموږ مشران راغلي دي د دې په مخ کې د خپل خیالات اظهار کول دا مت ډیر لوی بیا د بیخ کاری خو به د دې حکم دي داغه په حواله باندې دا خبر یو څو وکړلې نو زموږ مردان چې کوم دي یو داسې مردم خیزه علاقه ده چې د دې علما کرام د دې مشرانو د دې خویندو میندو کې یو طرف ته د آزادۍ او بل طرف د پاکستان په تحریک کې حصہ اخیستل دا نو په هغه د قادیانیت او د مرزاییت او د پرویزیت په خلاف کارنامه کې او خدماتو کې د مردان چې کوم دی او د مردان خاریا دا رچانه رستو نه ده زمارونو دلته خو موږ په قادیانیت باندې بحث کوو قادیانیت یو داسې مسله ده کدا موږ دی ماشوم نن تاسو کو نو هغه به دا و چې او قادیانی دا عقیده ده چې هغه رسول کریم صلی الله علیه وسلم نه مني ختم نبوت نه مني او د ځان نه پیغمبره او د مهدیت او داوا کړه مسیحیت داوا کړه چې زه مسیح هم یم دا د عیسی صلی الله علیه وسلم چې کوم راضی به ان شاء الله دا هغه یم او هغه زما مبارک قران او حدیث فیشن گوئی کړه نو د دین او د عیسایانو د یهودانو د قائد نو خلک ټول خبر دي ماشومان خبر دي خو یو خبره هغه دا ده چې هغه د دې دور یو نوی فتنه او دا هم د قادیانت پسې سمدستی په دې پاکستان کې دا راخور شو او نن سبا د دې په تمامه دنیا کې په لوی لوی خارجونو کې دغه مرکزونه دي لوی لوی دغه دي وسره او لوی څومره چې ګورو مونږه نو یونیورسيټي کالجونه دا غټ غټ کسان ډاکټران دا د ډېر متاثر دي ابرز ما د یو میډیکل کالج یو پرنسپل تا چې ډېر معمر سړی د اتیا کالو سړی د مور ته خبرې کولې وستاس نن سبا سمج غلا دا ما یو کتاب لیکلې دی ان شاء الله زبه در لېګم ډېر مشهور زمونږ نو ما هغه وي پس باندې دی په پرویز باندې دی خخ وی پرویز حسین پیجن مو زده هغه لیکل چې کوم دی هغه زه ډېر خو خو مو زده هغه نه ډېر زیات متاثر یم او خو چانه ته پوښتنه کوي چې پرویز څوک او پرویزیت څه ته وایي نو ډېر په سلو کې به یو د دې کسان داسې وي چې هغه به زه معافي غواړم هغه به پرویز او د پرویزیت دا قاعدو نه خبر وي لیکن څوک دغه نه خبر نه دی نو پرویز چې کوم دی دا لکه یو غلام احمد قادیانی و هغه به قادیانی و او بل غلام احمد پرویز نو دا پرویز د خپل نوم نه د غلام احمد هغه غل رکړی دی او ځان ته صرف پرویز وایي دی په 1903 کې پیدا شوی دی او په بټاله هندستان کې بیا راغلی راغلی کراچی ته بیا لاهور ته او طلوع اسلام ټرسټ قائم کړو لاغې نه طلوع اسلام رساله چلو ولا
او تفسیرم لکھ دے نور کتابوں میں لکھ لی تارا بے لغات میں لکھ لی کیونکہ چاہ سر یہ سڑی خبر کئی ناگا ہوئی پرویز ریلوے عالم فاضل سڑی کو قرآن شریف تفسیر میں لکھ لی تارا بے سلور جلد لغات میں لکھ لی اور کم کتاب گورے پاگئی کہ قرآن شریف دا آیات نہ بل سب کی نشتا نو دا خلق دا سے متاثر ہے کہ چاہ داغے سر بیا جواب نہیں الحمد للہ سم الحمد للہ چما والد محترم حضرت مولانا مفتی مدرار اللہ مدرار سے نور اللہ مرقدہ عقیب اقبال جن کے پرویز بانی کتاب لکھ پرویز اور قرآن اور دہ صاحب تکڑا پرویز دا کتاب پرویز من کر قرآن دے پرویز نہ اللہ تعالیٰ منی نہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم منی نہ معجزات منی نہ ختم نبوت منی نہ چکم دے قیامت اور آخرت منی یو داسی نوی دائے کڑے دے قرآن شریف چکم تفسیر و مفہوم اگا بیا نہیں نو آگا دا خپل زان لچا کم کڑے دے نو آگے تفسیر اس نشم بیا نو لے خو برحال پاگے بانے آگا کتاب لکن آگا کتاب 1986 کے دو پھر دماغ والے دے مخترم چاپ کڑے ہو آگے جو وفات نفس زمان مشر حضرت مولانا مفتی شاہب الدین بلزئی صاحب تشریف فرما رہے وہ 1999 کی دا صوبہ سرحد حکومت دا پرویز پہ سو کتابوں نے پابندی لگولا اگر پابندی چوں لگے دل نو لگے دل پابندی دا حکومت اگر ہائی کورٹ کے چیلنج کر بیا حضرت مفتی صاحب دا صوبے علماء کرام روغو سر وکیلان او دی ہم دا کوشش کو چیرا دا دغی قجانانو دا دی مقدمے کے منگ یو فرق شو او دا مقدمے دا کیس دا دی سر منگا اچھلو نو آگا دی کے دا دی دا طرف نا دا منگا دا پیخور یو وکیل دی عیسا خان ایڈوکیٹ شیب آگا دا وکالتو کو خو بیا آگا ٹیم کے اکچا مکتبہ کے مدرسہ کے دارالعلوم کے او پا کتب خانوں کے بکسلران سرا دا پرویز کتاب نہ ملاوی دا او نو دا اگر کتاب ہونا پا عام مکتبہ کے چکم دی اگا ملاوی گی نو دا دی وجنا حضرت مفتی سے ماد حکم اگر چتا سو دا کتاب ہونا را پیدا کے الحمدللہ اگر کتاب ہونا منگ را پیدا کل او پا آگے بانے چکم دی با لکل اکڑو او اگر بے دا 300 صفحوں نا 300 صفحوں تورسو نن اگر کتاب بزر حضرت مولانا سیب تا پا خدمت کے پیش کوما خو دی ٹیم کی زمان دا حضرت مولانا اللہ وسائس صاحب نا او زمان دا طول مشرانو نا او دا علماء کرامو نا دا ختم نبوت دا طول مشرانو نا زمان دا درخواست تی چی لگا سنگ دی پا خپل نصاب کے پا خپل پروگرام کے پا خپل نصب العین کے قادیانیت شامل کرے دے نو زد دا درخواست کم چی دا غد وفاق المدارس یا زمان نور کم وفاقون چکم دی اگی دی میرے بانوی کے دا پرویزیت تیم پا خپل نصاب کے شامل کی زکر چی زمان گا دیر عام خلق دادنا خبر ننی او دا یا دونا لوی فتنہ دا سزب تا سداویں چی با ریاض کی سعودی عرب کم دا دی فتنی دفتر تھی نو دا نا زکر چی اگا پا کم رنگ کی دغا پیش کی نو اگا دا دا چی دا دغا پا لستون اگا ماران دی بار حضر خپل دغا ما دی گوڑی خبر پدی دغا پا ختمو ما چی الحمدللہ دا تحریک چکم دی دا کہ یو طرف طرف زمان دا مشرانو چلے ولی دی او سر انشاءاللہ تر قیامت با دا چکم دی چلی گی دا ختمی گی نا نو پا دی کہ دی نو جوانانو دیر جات دغا دی نو آگی تم بارک بات درکم او بزر اقبل کتاب مولانا سے تو پیش کم استاس و دیر مہربانی شوق و محمد سر درو شریف ہوئی مولا یا صلی وسلم دائما آبادا مولا یا صلی وسلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم يستعد عشق پپت میں وجن سو غوغا دا اثر را پور تکا عجبا تماشا دا اچھے پنور دمخ دی کل جہان روخان دے
استاد مخ پا محبت زما سزا دا اے ابلا قصور میں غماز نوینی قسم دے اے اچستا مینا زما جملہ مدعا دا نظم خوخ یما چتان قربان شم گلا یدا ازل میرا وڑ دا سودا دا اے ہر ساتو میں روح ہزار ہزار کرتا اے ازار دلتا ہم دغ میں منشادا نمخ دیو رکشدا غماز جاہل خطا شو اے اچھی استا پمینا ما سرا جفا دا او یو رزو بپا ارمان لا سنم روڑی اے اپا نصیب کے دا ظالم ڈیرا جڑا دا اے امات کچکون اے پاک زیباد محمد امین محبوب دے اوستانا مپاکا محمد مصطفیٰ دا اے پاک زیباد محمد امین محبوب دے اوستانا مپاکا محمد مصطفیٰ دا اے ماستا دا عشق پا جرم وجنی دا غوغا چی دنن ماستا دا عشق پا جرم وجنی دا غوغا چی دنن سرکڑ را پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن سرکڑ را پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن ماستا دا عشق پا جرم وجنی دا غوغا چی دنن سرکڑ را پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن ماستا دا عشق رسے ازل نا پا گردن راوڑے یا ماستا دا عشق رسے ازلو نا پا گردن راوڑے ماستا دا عشق رسے ازل نا پا گردن راوڑے ددار دا سر دا پاس دا زما سزا چی دنن ددار دا سر دا پاس دا زما سزا چی دنن سرکڑا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن ماستا دا عشق پا جرم وجنی دا غوغا چی دنن سرکڑا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن زما ہم ستا پا مخ قسم دے ڈیر زیبا دل برا اے زما ہم ستا پا مخ قسم دے ڈیر زیبا دل برا زما ہم ستا پا مخ قسم دے ڈیر زیبا دل برا ازلی برخد دا میناستو زما چی دنن ازلی برخد دا میناستو زما چی دنن سرکڑا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن ستا دا زلفانو پا ہر خم کے صد ہزار فردوسا استا د زلفان پہر خم کس
صد ہزار فردوسا استاد زلفان پہر خمو کے صد ہزار فردوسا ما تخکاری کی زما داد سوز و ناچ دنن سرکڑ را پور تپ دی والدہ تماشا چ دنن اوکڑے سودا پزڑ او روح نن پا بازار دشق یا اوکڑے سودا پزڑ او روح نن پا بازار دشق اوکڑے سودا پزڑ او روح نن پا بازار دشق سبا بنوی دا سودا کم سودا چدنن سبا بنوی دا سودا کم سودا چدنن سرکڑا پور تپ دی والدا تماشا چدنن ماستا دش پجرم وجنی دا غوغا چدنن سرکڑا پور تپ دی والدہ تماشا چدنن دا محمد امین فریاد کڑی دا ہجران لدردا یا دا محمد امین فریاد کڑی دا ہجران لدردا دا محمد امین فریاد کڑی دا ہجران لدردا کاندلی بے سحر دے دا صدا چدنن کاندلی بے سحر دے دا صدا چدنن سرکڑا پور تپ دے والدا تماشا چدنن ماستا دش پجرم وجنی دا غوغا چدنن سرکڑا پور تپ دے والدا تماشا چدنن سرکڑا پور تپ دیوال دا تماشا چدنن دعوت خطاب ورکوم شیخ الحدیث بن شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد قاسم سے امیر جمعیت علماء اسلام ضلع مردان و محتمم دارالعلوم اسلامیہ عربیہ شیرگڑھ چے اغی راشی و دخپل زرین و خیالات و اظہار او فرمائی الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ لَا نَبِيَّ بَعْدِي أَوْ كَمَا قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید جناب صدر محترم محترم مکرم ملما جناب حضرت مولانا اللہ وسائی صاحب دامت برکاتہم العالیہ جناب حضرت مولانا مفتی شہاب الدین صاحب پوپل زیب دامت برکاتہم العالیہ جناب حضرت مولانا عبدالقیوم حقانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ اسٹیج بان ناس درانم شران معزز علماء کرام جلسگاہ کی
د زرګونو په تعداد کې رجم شوي د الله په دین مینو مسلمانانو قدرمنو غیرتمندو مسلمانانو وروڼو ز د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت ضلع مردان امیر مولانا اکرم الحق صاحب مولانا سجاد الحجابی صاحب دہی ملگروتا خراج تحسین پیش کوما چې بدای حالاتو کې دی دا عظیم الشان کانفرنس منعقد کا اور دا مردان دا مسلمانانو دا بیدارے دا پارا اور دغه تحریک نه دا آگاہے دا پارا یو زبردست پروگرام منعقد کا زہاری تا خراج تحسین پیش کوما اصل خبرہ عالم مجلس تحفظ ختم نبوت مشران بزرگان دین ملمانا حیبہ تفصیلی چکم نے بیان کئی مالہم دی پدائی کے شرکت سعادت را نصیب کا خدای حوالہ سر عزت دی ڈیر مشکور ما ختم نبوت عقیدہ دا یو مسلم عقیدہ دا ټول مسلمانان په دی باندې متفق دي چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پس بل نبی نشته دا د نصوصنا او دا قران او دا حدیثونه بالکل واضحه خبره ده. البته بعض خلق او بعض فتنه په دغه زمانہ کې رونما شوی دي د قادیانیت فتنہ چې ډېر لوی عظیم فتنہ دا شان ورشاه کشمیر رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې د اسلام په تاریخ کې د ټول نه زیات خطرناک چې کوم نه فتنہ هغه فتنہ د قادیانیت دا او فتنہ د انکار ختم نبوت تا ورنہ دا مسلم عقیدہ دا لیکن بعض فتنہ پرداز خلق دغه مسلم حق عقیدہ د مسلمانانو مس کې مختلفه ګرځي او هغه کې اختلاف پیدا کولو کوشش کوي. موجوده دور کې جاوید غامدی اصله دوست معلوم دی چې عقلیت پسند دی او د اسلام مسلم اصول چې کوم دی هغه متنازع کولو لپاره کوشش کوي. ها ورځ دا هغه نه چاته پوسوکا چې یو سړی د ختم نبوت نه انکار کوي دا کافر دی او کنه دی نه وایي چې دا فیصله با قیامت کې الله پاک کوي چې دا سړی مسلمان دی او که کافر دی. حالانکه دا د مسلمانانو مسلمه عقیده ده دنیا کې او قرآن مجید الله پاک فیصله کړې ده او قرآن مجید کې او رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصلې دي د امت فیصله ده چې هغه سړی چې د ختم نبوت نه منکر دی هغه کافر دی. بلکې امام ابو حنیفه رحمه الله دومره حده پورې خبره کړې ده کہ یو سړی د دې باره کې د مفتی نه تپوس کوي چې منکر د ختم نبوت دا کافر دی او که مسلمان دی که د مفتی نه د دې مسلې تپوس کوي دا سړی پخپله کافر دی ځکه د په دې کې شک وکړه چې یعنی ختم نبوت منکر کافر دی او کنه. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې د دې مسلې څوک تپوس کوي نو عام کافر دی دومره مسلم عقیده ده لیکن دې خلکو هغه متنازع چې کوم دی ګرځولې ده بعضې مسلمات دي د مسلمان امناس کې لیکن نن فتنو والا خلق هغه چې کوم دی متنازع ګرځئ. همدغه جاوید غامدی د توحید رسالت او د ناموس رسالت چې کوم ایکټ دی د هغې باره کې یا د امت کم مسلمه عقیده د هغې متنازع کولو کوشش کړی دی. د امت مسلمه عقیده دا ده چې څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې گستاخیو کې نا کافر دی او هغه ته به سزا موت چې کوم دی هغه ملاویږي دا خبره متنازع کړې ده. وی ها سړی ته سزا موت نشته چې کم سړی د رسول الله سرم بشان کې گستاخیو کې او توهین مرتکب وګرځيږي مونږ ته دا خبر وکړه چې دا خبره اسمبلی کې هم
دا امریکے پا پریشر بانے او دا امریکے پا دباؤ بانے پے سبلے کے دا مشرف پے سبلے کے دا خبر چکم دیا پیش ہوا چکم سڑے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا توہین مرتکب شی او دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام پشان کی گستاخیو کی نو با آئین کے دا خبر لکلے شوے دا چاہتا بس سزائے موت ور کے دیشی لیکن دا مشرف پا دور کے حقا متنازع چکم دے گردولا دا امریکے پر فریشر بانے آغی چسوک دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی گستاخیو کی اگت بس سزائے موت او پانسی نشی ور کے دے او بیاد دا سقسم خلق جاوید غامی دی غنت خلق پا ٹی وی او پا میڈیا بانے چکم دے آغی را وستل او دا خبر چکم دے آمتانا سے کولا نمانگو دا اسمبلے کے دا خبر چکم دے اکڑا چونکہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا پخپل زندگی کی خپل چکم دے ہوا مستاخ تا سزائے موت چکم دے اور اولے دے او حضور علیہ الصلوۃ والسلام پخپل خپل گستاخ پسی صحابی لے گلے دے او گستاخ چکم دے مردار کڑے دے بخاری شریف دویم جل کے کتاب المغازی کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک ذکر دے چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ جمل نے کعب ابن اشرف فَإِنَّهُ قَدَعَذَ اللَّهَ وَرَسُولَ سوک برا کعب ابن اشرف علاجو کی دے دا یہودیان و سردار دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشان کے گستاخی کڑے دا یو صحابی باسی محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا رسول اللہ زبے چکم دے علاجو کم اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چہ اللہ ما تدا حکم کڑے دے چہ دے چوں کہ ستا پشان کے گستاخی کے لحاظ ادب سے چکم دے صحابہ اولے گچے دے مردار کی نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد ابن مسلم رضی اللہ توائی یا سعد ابن معاذ توائی جتا سو دے بارے کے مشورہ ہو گئے اگی مشورہ ہو کلا بے اللہ اور کعب ابن اشرف چکم دے حقا مردار کا بیارہ لد شپیش پی چکم دے حقا جنت البقید چکل رو رسیدل نبی آلتا اللہ اکبر آواز کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوش چکم مشن دا پارا ما چکم دے صحابہ لی دل لی گلیو آ کامیاب را گلی دی نو حضور علیہ السلام علتا آوازو کا اللہ اکبر بے آئی دا کعب ابن اشرف اغسر چکم دے تنین والا جدا کڑو نا غیر اوڑو دا رسول اللہ علیہ وسلم پخکو کے چکم دے اغرزو نو منگے سم لے کے اگی تدا خبر اکڑا چھ رسول اللہ علیہ وسلم پخپل زندگے کے خپل گستاخ پسے صحابی لے گلے دا آگے مردار کڑے دے لہذا دا شریعت مسئلہ دا رچ گستاخ رسول تب سزائے موت ملاوے گی او منگا آئی تدا خبرو کہ چونکہ دا مسلمانان وطن دے دا اسلام پنم بانے آزاد شوی وطن دے دا چاپلار ہم بدائی کمی تبدیلی نشی روستے لہذا دا خلق مسلم خبرے حقا متنازع کولو دا پارا چکم دیا کوشش کی کہ زمان دا عقیدہ دا نقادیان حقا متنازع کی چ اللہ پاک عیسیٰ علیہ السلام برا اسمان تخیجول دے او بیا نزول دا حقی چکم دی متواتر حدیث سر ثابت دے نن سر سید احمد خان او دغ خلق دغ مسلم عقیدہ دا قادیانی بشان متنازع کول غواڑی او دا رفع السما او دا نزول من السما چ اسمان دا خطلو یا اسمان نو واپس رکھ دلو دغا مسئلہ چکم دی متنازع جوڑائی مسلمانانو عقیدہ دادا چ اللہ پاک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دروشندان پذرے سے چکل یہود داغین محاصرہ اکڑا اللہ دروشندان پذرے سے ربر اسمانوں تا چکم دے آغا اخے جو او دا یہود نے چکم دے خلاص کب دا یہود عقیدہ دا چمن کم سڑے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پس دن نہ لے گلے ہو نہاغا منگ چکل ورلو نہاغا منگ چکم دے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آغا چکم دے دا کب پائے کم چکم دے شہید کا یا پائے کم چکم دے اونے ہو لیکن دا مسلمانانو عقیدہ دا چدا سے نہ دا بلکہ یہودو چکم سڑے چکم دے حکم محاصرہ کڑے وا نائی چکل از یو سخپل سڑے ہو لے گا نہ اللہ پاک پائی بانے چکم دے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام شکل چکم دے واچو ولیکن شب بہلہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شب بہلہم ایت التباس چکم دے آغان آگی آغی خپل سڑے ہو جو یہود دا خیال کو جدا منگی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وجلے دے دا عیسیان و عقیدہ دارا چا اللہ پاک چکم دے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چکل زخمی شدہ زخمی کے دو نہ پس اللہ جوڑ کر نبرے اسمانوں تو خیجو
او اللہ پاک سر گس طرف طرف پل پلار سر گس طرف تھا پانچ سے معلہ بانے ناس دے قادیانی بلا عقیدہ پائے کی ذکر کرے دا چکل یہود چکم دے ہاگا عیسیٰ علیہ السلام پس ور علل نبی یہود عیسیٰ علیہ السلام گرفتار کر بے ود بسر بانے دا ازغو چکم دے تاج چکم دے کے خود بے پلاڑ چکم دے ہاگا ور اوت کلے بے زخمی کر خودے لا وفات شوے نو بے ادزان لا مرہم جوڑ کرل او مرہم بانے بے علاج کو بیا نصیبین علاقے تلاڑ بے دائن فلسطین علاقے تلاڑ بیا پغمان تا چکم دے آغا لاڑ بیا کشمیر تلاڑ سری نگر کے پا محلہ یو محلہ کے التا اس چکم دے آغا دفن دے لیو سل پیزیش کالو پا عمر کے التا او آتیا کالا چکم دے تیر کرل لرکتا دیا نی آقیدہ دا آخ پل کتابو رکے چکم دے لکلی دا نہ بڑے بانے سا عقل شتا و نہ نقل شتا نہ دا عقلی دلائے شتا و نہ پا آغی بانے نقلی دلائے شتا لیکن دا خرافات چکم دے حقی ذکر کئی حالانکہ قرآن و مجید ولی وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شب لہو وما قتلوہ یقین بر رفعہ اللہ علی اللہ در روشندان پزر برا اسمان تا چکم دے خیجول دے نندغ فتنے روانی دی نن عالم مجلس تحفظ ختم نبوت دہائی آغا عقائد تولی دنیا تا چکم دے خکارا کڑی دی نند قادیانانو تحریکونا آبا امریکا و بلندن بانے او پا یورپ پا ملکونو کی چکم دے جاری دی الت مسلمانان دا فرق نشی کولے دی دا احمدی مسلمان ویچ دا احمدی مسلمان دے دا مسلمان دیو کن دے بلکہ آئی دا احمدی مسلمان یا دا کافر نوائی نند دے زورت دا دے چپو ٹولو دنیا کی دے خلق دا عقیدہ چکم دے کارشی نن عالم مجلس تحفظ ختم نبوت دا آگے دا پار مرکزی کردار دا کئی نندغ اکابر دا آگے دا پار خپل عمرو نے وقف کری دی پل چکم دے صلاحیتوں نے چکم دے وقف کری دی دا اللہ ندین عظیم خدمت کئی دا عظیم و فتو صد دباب دا پار چکم دے اخپل عمرو نے وقف کری دی نن کدا اکابر زمان موجود نوے دا علماء دیوبان اکابر موجود نوے نن دا خلق با کم شڑا بانے روانو نن دا فتنو ادراک کئی نو ہم دا علماء کرام کئی دا اللہ ندوارا شدہ عالم مجلس تحفظ ختم نبوت یادارنگی نور خلق نور علماء کرام پا کم انداز کی ردین خدمت کئی اللہ ردین عظیم خدمت دائین اقبل دربان کی قبول و منظور کی او منگ و عام مسلمان تا اللہ دائی سمجھ را کی شدہ فتنو نزان بچ کو آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین جزاکم اللہ دا حضرت شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد قاسم صاحب محتمم دار العلوم اسلامیہ عربیہ شیرگڑھ دا مفصل او بہترین بیان نفس شاعر جمعیت او زمونگ دا دی ٹول پنڈال دزلو آواز شاعر جمعیت مولانا اسعدا محمد اسرار مایا صاحب خدمت کی درخواست کم چغیرہ شی او منگ و تاسوتا یو نظم بیش کی او انشاءاللہ ایلہ لرو چغی بدا ٹائم اغا اہمیت باغی سر رہی او داغی لحاظ بکئی او انشاءاللہ پیندش پکو منٹو کی باغی اقبل دزر آواز تاسو مخی تک دی زی انشاءاللہ ویم چی سلور منٹ واقلم ذکر مشرات دی کنا کو تاسو بس لگ بوی خی گئے نو بس زمان ٹیم تا گور ہے لگ گون تا ٹیم دا تعلم مونگ دا خزان بادونا نیو چس پرلی ماتاو او مونگ نسیمو نیو غوٹے دا سہرگی ماتاو او مونگ حق پروس یو ماتاو ظالم مغرور سرونا مونگ حاغا نیو چی ازارا اخلو زڑگی ماتاو الگون تخویق شے کنا دا شہادت جام پس دا سی تگی تگی گردو سبحان اللہ دا سی ادھا شویدہ ہو لیا دا شہادت جام پس دا سی تگی تگی گردو چی دا دی تن دی ماتے دو لخ پل تن دی ماتاو ایرا دا شہادت جام پس دا سی تگی تگی گردو چی دا دی تن دی ماتے دولا پل تن دی ماتاو
خود جنکو پشان پکور یا پگودر کے نمرو د جنکو پشان پکور یا پگودر کے نمرو دا حق میدان کے دا چنار چنار زوانی ماتو او سوچ مردان کے عاشقان دا پاک نبی اسی گی دغه چرچپ ضروری دا قاضیانی ماتو نہ نہ بس وقت لگ دے او ذرا تبد ودرے شہروں نویم تا صبح لگوں تھا پاکی دا شہروں دی ما سر بھائی ہوا کڑے بس وائے او مینا زمن قرآن سنت سرادا سبحان اللہ مینا زمن قرآن سنت سرادا داسی مسئلہ کے حل پی گٹ سرادا داسی مسئلہ کے حل پی گٹ سرادا نادا کڑے والے گوائے ترانہ لکھا مینا زمن قرآن سنت سرادا داسی مسئلہ کے حل پی گٹ سرادا داسی مسئلہ کے زمن تمام وی دل دگی مل گرو او زمن تمام زندگی مل گرو زار اللہ زار اہل سنت والجماعت سرادا سبحان اللہ اہل سنت والجماعت سرادا داسی مسئلہ کے حل بھی داسی مسئلہ کے حل خیر کرا دی جانو مال قربانی ہوئی خیر کرا دی جانو مال قربانی زار اللہ زار ڈلا زمون دیو بندی اکثر ادا ڈلا زمن دیو بندی اکثر ادا داسی مسئلہ کے حل بھی اکثر ادا داسی مسئلہ او دے تگور خا یہ جہاد تبلیغ او تصو پلار وئی جہاد تبلیغ تصو پلارا زار اللہ زار گورے بل زندگی کر دادا وشرا دا بل زندگی کر دادا وشرا دا داسی مسئلہ کے حل پی داسی مسئلہ کے حل او دی کڑے کے با لگ ہون تو وکھے گیا اگر نہ چھوڑ دے کڑے کے دن وکھے گیا با یا ہر سحر دلکن او ہرا چغا ہرا سا ہر دڑکن او ہر چغا زار اللہ زار ملگورو ختم نبوت سرادا ملگورو ختم نبوت سرادا داسی مسئلہ کے حل پی نہ نہ انشاءاللہ ویخی خان یا دجوان لاز لاز او ہرا لمحہ دجوان لاز لاز او ہرا لمحہ زار اللہ زار وخازم د جمعیت سرادا وخازم د جمعیت انشاءاللہ ہے ستاسو دے ٹولی مجمیر گونا ماتا معلوم دی خدا وقت لگ دے یو یو کڑے پٹول ویلی شم چی تاسو بٹول چگا وقت ہے خو بس
دا لگی غنتا کڑے یا دا صحابو او اہلی بیت مینا د صحابو اہلی بیت مینا تڑے لیک لگ دیو بندی یر سرادا تڑے لیک لگ دیو بندی یر سرادا دا سلگ مدرسو بانے بم لگ سبحان اللہ یا بھائی او چگا و خی خا یک خپگلے او خیستا گیرا غوالی ک خپگلے او خیستا گیرا غوالی زار اللہ زار دا مدرسو دا تربیت سرادا دا مدرسو دا تربیت سرادا داسی مسئلہ کے حنفیت سرادا داسی مسئلہ کے حنف یہ دستر گزرو او دلسان سپائی اے دستر گزرو او دلسان سپائی زار اللہ زار دا شریعت و طریقت سرادا دا شریعت و طریقت سرادا داسی مسئلہ کے حنفیت سرادا مشترکہ یو کڑے پٹولو باندے نشم ویلی خو یو کڑے رتویم چی دے مردان کی یو عظیم قربانی کئی نو پدینم بخاما خوا یو چگا و خیقا خو خمدا ای قاری اکرام الحق با سنگ گرکم قاری اکرام الحق بسنگ ایرکم زائر اللہ من زمان دا خطاب سرادا من دادی دا خطاب سرادا داسی مسئلہ کے حل پیت سرادا او دے باندے باوم یا آواز کوئے زکر زپا خراب مرے لگی آئیم کنا یا دا عقیدت ما شاگر اسرار دا دا عقیدت ما شاگر اسرار دا زار اللہ زار دا قصیدہ دا عقیدت سرادا دا قصیدہ دا عقیدت سرادا دا سی مسلک حنفیت سرادا ماشاءاللہ دا سٹیج دے مشرانو من منو تجمو گورو ندا خپل امیر عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا طرفا بار بار دا حکم کی جتا سو پا خپلم دے اختصار نکار واخلے او جچالا دعوت ورکوے نا اغیتم التماسو کے جتا سم دا اختصار نکار والے خودی دے کہ زمانگو اس مشران ناس دی نا چکمی پوری زمانگو پہ وقت وصر سیدو اغیبان دے اختصار نکار واخستو او انشاءاللہ والعزیز اغیی سر پا خپلم آنیو فکری جتا اختصار نکار غستر غواری بلا تاخیر زا دا دارالعلوم حقانیہ فرزن او د ډیر لوی او اکابرو د فکر امین حضرت مولانا عبدالقیوم حقانی دامت برکاتهم العالیه تا بلا تاخیر دعوت خطاب ورکوم ساسو د ټولو پر تپاک استقبال کې نعره تکبیر نعره تکبیر عقیده ختم نبوت تاجر ختم نبوت ختم نبوت زندہ باد تاجو تخت ختم نبوت زندہ باد شہداء ختم نبوت زندہ باد الحمد لله الحمد لولیه والصلاة على نبیه
وعلى آله وصحبه المتعذبين بعذابه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، صدق الله مولانا العظيم. تیرے دماغ، تیرے دل، تیری رگ رگ میں، تیرے دماغ، تیرے دل، تیری رگ رگ میں نبی کے عشق کا سودا نہیں تو کچھ بھی نہیں. کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی، فکر کے اہتمام سے ہوگی، ذکر کے التزام سے ہوگی. مخدوم مکرم شاہین ختم نبوت حضرت مولانا علامہ سایہ صاحب، حضرت مولانا محمد قاسم صاحب، صدر جلسہ حضرت مولانا شہاب الدین صاحب، علماء کرام، اضیاف، حاضرین، سامعین، علماء، طلبہ اور جملہ حاضرین، شمع رسالت کے دیوانوں، مستانوں، پروانوں، آج کے یہ جذبہ، یہ ولولہ، یہ جوش جہاد، یہ عشق رسول، آپ لوگوں کی محبتیں، یہ علماء کا استقبال اور اکرام اور احترام اور فلک شگاف نعرے، خدا گواہ ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری پھر سے نوجوان ہو کر مردان کے ختم نبوت کے پروانوں کی شکل میں میدان کاردار میں آ گئے ہیں. کانوں میں گونجتے ہیں بخاری کے زمزمے. جب حیات تھے تو غالباً مرزا جین جان باز نے کہا تھا، اور جب وہ آج وہ نہیں ہیں، انہوں نے عطا اللہ شاہ بخاری کو دیکھ کر کہا تھا، میں ان سے مستعار لے کر آپ کے ولولہ جذبہ جہاد اور ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اثار و قربانی، ولولہ اور جوش محبت کو دیکھ کے میں آپ کے لیے کہہ رہا ہوں، کانوں میں گونجتے ہیں بخاری کے زمزمے، کانوں میں گونجتے ہیں بخاری کے زمزمے، بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول میں. اور میں سمجھتا ہوں اگر یہ جذبہ رہا، یہ ولولہ رہا، اور مردان ختم نبوت کی قیادت اس طرح متفق، متحد، منظم، محرک اور الہیت کی بنیاد پہ ولولہ انگیز کام کرتی رہی، تو آج ختم نبوت کا جو جھنڈا مردان میں لہرا رہا ہے، انشاءاللہ پاکستان کے ہر ضلع میں لے رہے گا، پاکستان کی پارلیمنٹ پہ لے رہے گا، ایوان زہری آرہ بارہ پہ رہے گا انشاءاللہ. ہمارے اکابر نے، علماء دیوبند نے، تحفظ مجلس ختم نبوت کی قیادت نے، کارکنوں نے اور عاشقان رسول نے جو قربانیاں دی ہیں، جو جد و جہد کی ہے، اور اللہ کے راستے میں نبوت کی ناموس کی تحفظ کے لیے جو خون دیا ہے، وہ خون رنگ لا رہا ہے، رنگ لائے گا، اور انشاءاللہ ختم نبوت کا یہ پرچم ببانگ دہل پاکستان کے پریزیڈنسی ہاؤس اور پرائم منسٹر ہاؤس پر بھی لہرائے گا انشاءاللہ. اور میں نے تمہیں دیکھا، ولولہ دیکھا، مردان قیادت کی ہمت، جرات، بہادری اور حکمت عملی دیکھی، اور آپ کے جذبہ دیکھا، تو مجھے آج سے 35 سال قبل کا ہندوستان کا ایک مشاعرہ یاد آ گیا. عشق رسول عمر نہیں چاہتا، عشق رسول
جوانی کا تقاضا بھی نہیں کرتا، عشق رسول بڑھاپی کی قید کا بھی پابند نہیں ہے۔ بچپن میں جس دل کے اندر عشق رسول کی چنگاری بھڑک اٹھی، وہ شعلہ جوالہ بن کر پورے کائنات میں ظلمت بدعت رواجات رسومات کو جلا کر خاکستر کر دیتی ہے، اور پھر پورے دنیا میں نور علم کا پھریرا لہراتی ہے۔ دہلی میں، لکھنؤ میں مشاعرہ منعقد ہوا، بڑے بڑے شعرا بلائے گئے، 15 شعرا، 5 لاکھ کا ایوارڈ انعام رکھا گیا، جج بٹھائے گئے، گورنر ان کی صدارت تھی، اس نے 5 لاکھ کا انعام دینا تھا، مصرہ تھا طرح، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے۔ یار سے مراد محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے۔ 15 شعرا اسٹیج پر بٹھائے گئے کہ اس مصرے پر گرہ لگانی اور فلبدی نظم بنا کر اور منظوم کلام بنا سجا کر پیش کرنا ہے، جو پہلے نمبر پر آئے گا اس کو 5 لاکھ کا انعام ملے گا۔ اسٹیج سجایا گیا، شعرا کو بٹھایا گیا اور طرح دی گئی، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے۔ ہزاروں کا مجمع تھا، اسکالر، قانون دان، جدید تعلیم یافتہ طبقہ، گریجویٹ، سرکاری نوکر، عوام، ملازمین، صحافی، ادیب، خطیب، ساری دنیا۔ پہلے شاعر کو بلایا گیا تو اس نے پڑھا، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے، اس پہ گرہ لگائی اور نظم پڑھتا گیا، الفاظ ردیف قافیے برابر کرتا گیا، کلام ایسا کہ لوگوں پہ اثر کرتا تھا، لوگ وجد میں آئے، جھومتے رہے، تالیاں بجتی رہیں، یہ داد وصول کرتا رہا، زندہ باد کے نعرے رکھتے رہے، اور اس طرح اپنا کلام پیش کر کے رخصت ہوا، لوگوں کے دل لوٹ لیے، لوگوں نے کہا نمبر ملے گا، اسے ملے گا، پہلے نمبر پہ آئے گا، یہی آئے گا، اس کا تو کوئی جواب نہیں۔ وہ بیٹھا تو ایک چھوٹا طالب علم، دینی مدرسے کا طالب علم، 7ویں پارے میں قرآن حفظ کرنے والا طالب علم، نہ کالج میں گیا، نہ یونیورسٹی کی عمر، نہ اسکول پڑھا، نہ کوئی ایم اے اردو کیا، نہ ادیب نہ خطیب، کرسی پہ کھڑا ہوا تب نظر آنے لگا، کہنے لگا مجھے بھی وقت دو۔ بٹھا دیا گیا، دوسرا بلایا گیا، اس نے اس انداز سے نظم پڑھی، لوگوں کے دل موہ لیے، لوگ وجد میں آئے، تالیاں بجتی رہیں، مجمع جھومتا رہا، داد وصول کرتا رہا، لوگوں نے فیصلہ کیا ہے تو بس یہی، اس نے نمبر اول آنا ہے۔ وہ بیٹھا دینی مدرسے کا طالب علم، پھر کرسی پہ کھڑا ہوا، مجھے دو منٹ مجھے بھی بلاؤ، نہیں بلایا گیا، بٹھا دیا گیا۔ تیسرا آیا، اس نے مجمع گرمایا، لوگوں کے جذبات ابھرے، دلوں کو لوٹ لیا، بیٹھا پھر بچہ کھڑا ہوا۔ چوتھا آیا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، دسواں، 15 تک بات چلی، اس طالب علم کو بٹھایا جاتا رہا اور شعرا کو نمبر دیا جاتا رہا، بلایا جاتا رہا، آخر پہ جج نے فیصلے کیا، فلاں پہلا نمبر، وہ بچہ کھڑا ہے، مجھے بھی گرہ لگانے دو۔ بٹھایا گیا، فیصلہ ہوا، فلاں پہلا نمبر، گورنر تھا، اس کے سر پہ تاج رکھا اور 5 لاکھ کا انعام دیا۔ اب دعا کے لیے بزرگ کو بلایا گیا، بچہ وہاں کھڑا، ماتم نمبر رکھائی، زمان نمبر، دو منٹا، یو منٹ، خدے دفارا، ماتم نمبر رکھائی، دعا اشوا، یو مشر را پاس دو، دوڑ کر گیا، بچے کو اٹھایا، سٹیج پہ لایا، اس کی سٹائل کے برابر لاؤڈ سپیکر کا مائک درست کیا، بیٹے لوگ جا رہے ہیں، دعا ہو گئی ہے، لوگ تھک گئے تھے، سلسلہ مشاعرہ بڑا لمبا ہو گیا، بیٹے ارمان نکالے، جو کہنا ہے کہہ لے، آگے سنو۔ بچے کے دل میں اخلاص تھا، محبت تھی، للہیہ تھی، خاتم النبیین کا عشق تھا اور والہیہ تھی۔ سٹیج پہ آیا ایک مصرعہ،
بار بار دہراتا رہا، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے۔ دوڑتے ہوئے لوگ رک گئے، بھاگتا ہوا کاروان رک گیا، مجمع ٹھہر گیا، لوگ پھر دوبارہ بیٹھ گئے۔ یہی مصرہ بار بار سن کے لوگوں کو یاد ہو چکا تھا، لیکن اب وہی مصرہ پڑا جا رہا ہے۔ لوگ بیٹھ گئے، آرام سے مجمع کنٹرول میں آ گیا، لوگ بے قرار ہو گئے، بیٹھے جو کہنے کہہ ڈال، آگے پڑھو آگے پڑھو، جیسے یہاں ساتھی کہہ رہا تھا مقرر مقرر۔ بچے نے کہہ دیا، کون ہے جو یار، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے۔ اے سیل اشکو، آنکھوں کا سیلاب، فراق یار میں بہنے والے آنسو، اے سیل اشک تو ہی بہا دے ادھر مجھے۔ زور سے بولو، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے، اے سیل اشک تو ہی بہا دے ادھر مجھے۔ مجمع جمع ہوا، مجمع بیٹھا ہوا، لوگوں کو مزہ آیا۔ اب الفاظ نہیں تھے حقیقت تھی، اب بناوٹ نہیں تھی دل کی سجاوٹ تھی، اب اخلاص تھا للہیت تھی، اب دل کی آواز تھی، زبان کا لہجہ نہیں تھا، لالچ نہیں تھے، ایوارڈ غرض نہیں تھا، انعام پہ نظر نہیں تھی، پانچ لاکھ ہدف نہیں تھا، للہیت ہدف تھی۔ کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے، اے سیل اشک تو ہی بہا دے ادھر مجھے۔ لوگوں نے مطالبہ کیا، دوبارہ پڑھو دوبارہ پڑھو۔ جب بچے نے سمجھا کہ لوگ اخلاص کے ساتھ مطالبہ کر رہے ہیں، دوبارہ پڑھنے کے لیے اپنی سٹائل بنائی۔ ادھر کارکنان قضاء و قدر کو رب کا حکم ہوا کہ بچہ جو مانگ رہا ہے وہی سے آج دینا ہے۔ بچہ پڑھنے لگا، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے، کون ہے جو یار کی لا دے خبر مجھے، اے سیل اشک تو ہی بہا دے ادھر مجھے۔ فرشتے آئے اور ان کی روح کو قبض کر کے جنتی لباس پہچا کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں پہنچا دیا۔ لوگوں، آپ نے ختم نبوت کا پرچم اٹھایا، علماء کا دامن پکڑا، مجلس تحفظ ختم نبوت کے کارکن بنے اور اپنے علماء زعماء کا بیان سنا، اب انشاءاللہ گردنیں کٹ جائیں گے، چمڑی ادھر جائے گی، لیکن محمد عربی کا دامن اور پرچم ہاتھ سے نہیں چھوٹے گا۔ اور آج کا جو منظر ہے، مجھے کہنے دو، آج ہر دل کی آرزو ہے، ہر دل کی تمنا ہے، ہر دل کی خواہش ہے، ربا مدینے والے آقا کے قدموں کی خاک، مدینہ منورے کے خاک کے ذرات میں ہمارا بھی جگہ، ہماری بھی جگہ بنا دے۔ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا، رب کریم سب کو حج بیت اللہ پہ پہنچائے گا، اللہ کریم سب کو اس قربانی کے بدلے میں خانہ کعبہ اور گنبد خضرا کی زیارت نصیب کر دے۔ ایک ولولہ، ایک جذبہ، ایک جوش جنون زیاد بن سکن کی طرح، ابھی تک مرزائیت کا خناس موجود ہے، یہ زہریلا سانپ موجود ہے، اس نے پورے ملک میں اسلام کے خلاف ایک تحریک چلا رکھی ہے، پوری دنیا میں مرزائیت کا جال پھیلا ہوا ہے۔ ہم نے قربانی دینی ہے اور سیدھی قربانی دینی ہے، ختم نبوت کے مشن کے مدارس، خاتم النبیین کے دینی مدارس اور علماء اور طلباء، ان کے تحفظ کے لیے میدان میں اترنا ہے، اتریں گے انشاءاللہ۔ جو نیخ اقتدار کے ایوانوں میں جو نئی منصوبہ بندی ہو رہی ہے، عالمی سطح پر کفر اور مغرب اور یورپ کے ایجنٹی کر کے مدارس کا گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، زندہ باد۔
الحمد للہ وکفا وسلام علی سید الرسل وخاتم الانبیاء وعلی آلہ واصحابہ الذین ہم خلاصۃ الرب الربا الذین ہم خلاصۃ الرب الربا وخیر الخلائق بعد الانبیاء اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شئن علیما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ سیکون فی امتی ثلاثون کذابون وفی روایت دجالون کلہم یزعم انہ نبی وانا خاتم النبیین لا نبی بعدی
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصل كذلك على جميع الانبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اجمعين الى يوم الدين. صدر گرامی، اکابر حضرات، علماء کرام، بزرگان دین، میرے واجب الاحترام دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، قابل ظہر سے آپ حضرات کا یہ اجلاس شروع ہے. متعدد حضرات علماء کرام کے آپ نے ایمان پرور بیانات سنے. ابھی آپ حضرات کے سامنے جامعہ ابو ہریرہ کے محتمم حضرت مولانا عبد القیوم حقانی، بڑی ایمان پرور جہاد آفرین، گفتگو فرما رہے تھے. ابھی اس اجلاس کے مہمان خصوصی اور ہمارے امیر محترم حضرت مولانا مفتی شہاب الدین اور دیگر مہمانات کے بیان ہونا باقی ہیں. میرے بھائیوں، میں نے اس وقت آپ حضرات کے سامنے 22واں پارہ سورۃ احزاب کی آیت نمبر 40 تلاوت کی ہے. اس آیت مبارکہ کی دیگر خصوصیات کے علاوہ ایک خصوصیت یہ ہے کہ اس آیت مبارکہ میں حضور علیہ السلام کے نام کا بھی ذکر ہے، حضور علیہ السلام کے کام کا بھی ذکر ہے، اور حضور علیہ السلام کے مقام کا بھی ذکر ہے. ما کان محمد ان میں حضور کے نام کا ذکر ہے، ولاکر رسول اللہ میں حضور علیہ السلام کے کام کا ذکر ہے، اور خاتم النبیین میں حضور علیہ السلام کے مقام کا ذکر ہے. آج کی مجلس میں مجھ مسکین کے لیے ان موضوعات پر تو گفتگو کرنا ممکن نہیں، میں صرف لفظ خاتم النبیین کو لیتا ہوں. میرے بھائیوں، اللہ رب العزت نے اس دنیا میں کم و بیش 124,000 انبیاء علیہ السلام بھیجے. سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام تھے، سب سے آخری نبی پیغمبر اسلام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تھی. حق تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کی ذات اقدس پہ نبوت کے سلسلے کو کامل کر دیا، مکمل کر دیا، پورا کر دیا، اور اپنے آخری کلام قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے رحمت عالم کے لیے خاتم النبیین کا اعزاز یہ الفاظ حضور کے لیے انتخاب فرمائے. میرے بھائیوں، یہ وہ اعزاز ہے جو 124,000 انبیاء علیہ السلام میں سے کسی کو نہیں ملا، اکیلے صرف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو ملا. حضرات علماء کرام فرماتے ہیں کہ خصوصیت کی تعریف یہ ہے کہ یوجد فیہ ولا یوجد فی غیرہ، تو یہ حضور علیہ السلام کی خصوصیت ہے. آپ کا خاتم النبیین ہونا یہ حضور علیہ السلام کی خصوصیت ہے، یہ وہ آپ کا اعزاز ہے جو سوائے آپ کے اللہ نے کسی اور نبی کو نہیں دیا. آئیے آج کی مجلس میں آپ میں بالکل جذبات سے خالی ہو کر ٹھنڈے دل دماغ کے ساتھ توجہ کریں اس امر پر کہ خاتم النبیین کا ترجمہ کیا ہے. میرے بھائیوں، مجھے خوشی ہے کہ آپ حضرات کے علاقہ کے تمام تر دینی قیادت، حضرات علماء کرام، مدرسین اعظام، ہمارے شیوخ حدیث، بزرگان اور مختلف جماعتوں کے سربراہان،
سٹیج کے اوپر تشریف فرما ہے، یہ اہل علم کا اجتماع ہے، میں ان حضرات کے سامنے اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ یہ جو لفظ خاتم ہے تاکہ زبر کے ساتھ ہو یا زیر کے ساتھ ہو، خاتم ہو یا خاتم، یہ بہت سارے معنوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن تمام اہل لغت کا اس امر پر اتفاق ہے کہ یہ خاتم یا خاتم تاکہ زبر کے ساتھ یا زیر کے ساتھ جب بھی یہ لفظ جمع کی طرف مضاف ہوگا تو اس کا معنی سوائے آخری کے اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا، جیسے خاتم الشرائع، خاتم الشرائع، خاتم الادیان، خاتم الادیان، خاتم الاولاد، خاتم الاولاد، تمام تر اہل لغت نے اس کا لکھا اے آخرہم، حتیٰ کہ بہت سارے ہماری قدیم لغت کی کتابوں میں یہ امر موجود ہے کہ خاتم القوم، خاتم القوم، اے آخرہم، تمام اہل لغت نے یہ لکھا ہے۔ میرے بھائیوں، اس بات نے یہ بات متعین کر دی کہ قرآن مجید میں حضور علیہ السلام کے لیے جو خاتم النبیین کا لفظ استعمال ہوا یہ آخری کے معنوں میں استعمال ہوا ہے، چنانچہ خود پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی وضاحت فرمائی۔ اس معنی پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث شریف بھی دلالت کرتی ہے، حدیث شریف بھی اس معنی کی معید ہے، خود فرمایا رحمت عالم نے اول الانبیاء آدم و آخرہم محمد، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں لوگوں سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام تھے، سب سے آخری نبی میں ہوں۔ آپ پڑھے لکھے دوست ہیں، اس بات کو جانتے ہیں کہ پہلا وہ ہوتا ہے جس سے پہلے کوئی چیز نہ ہو، آخری وہ ہوتا ہے جس کے بعد کوئی چیز نہ ہو۔ جس طرح آدم علیہ السلام سے پہلے کسی بھی قسم کا کوئی نبی نہیں تھا، محمد عربی کے بعد کسی بھی قسم کا کوئی نبی نہیں ہوگا، لیکن کیا کیا جائے قادیانی گروہ کا کہ وہ لغت کے اس ترجمے کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ میں نے انہیں کہا کہ چلو اور آسان راستہ ہے فیصلہ کرنے کا، آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، بالکل ٹھنڈے دل دماغ کے ساتھ دلائل کی دنیا میں گفتگو کرتے ہیں۔ ہمارے 1400 سال سے تمام تر مفسرین حضرات کے ہاں یہ بات مسلم ہے کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن مجید میں کہیں پر اجمال ہوتا ہے، کہیں تفصیل، قرآن مجید میں کہیں ایک واقعے کی ایک جزی کو بیان کیا جاتا ہے، کہیں اس کی دوسری جزی کو لیا جاتا ہے۔ اگر اس موضوع کی تمام تر آیات کو سامنے رکھ کر قدر مشترک اس کا تیار کیا جائے تو وہ جو قرآن مجید کی تفسیر تیار ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں القرآن یفسر بعضہ بعضا۔ میرے بھائیو، توجہ کریں، لفظ خاتم ہو یا خاتم، یہ ان دونوں کا مادہ ہے خاتمہ، یہ الفاظ نکلے ہیں خاتمہ سے۔ قرآن مجید میں 7 مقامات پر لفظ خاتمہ اس مادہ کے الفاظ استعمال ہوئے، رحیکم مختوم، ختامہ مسک، الیوم نختم علی افواہہم، خاتم اللہ علی قلوبہم، یختم علی قلبک، وغیرہ ذالک، یہ 7 مقامات پر خاتمہ کے اس مادہ کے الفاظ استعمال ہوئے۔ آپ ان قرآن مجید کی 7 آیتوں کو سامنے رکھ کر قدر مشترک اس کا ترجمہ تیار کریں تو اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے کہ عرب کے لوگ خاتمہ کے لفظ کو وہاں پر استعمال کرتے ہیں جب کسی چیز کو ایسے طور پر سیل کر دیا جائے
جب کسی چیز کو ایسے طور پر بند کر دیا جائے کہ باہر سے کوئی چیز اس کے اندر ڈالی نہ جا سکے، جو کچھ اس کے اندر ہے اسے باہر نہ نکالا جا سکے، وہاں پر وہ لفظ استعمال کرتے ہیں خاتمہ کا۔ مثلاً قرآن مجید نے کہا خاتم اللہ علی قلوبہم، کہ اللہ تعالی نے ان کے دلوں پر بندش کر دی۔ کیا معنی؟ کہ باہر سے ایمان ان کے دلوں کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، ان کے دلوں کے اندر کفر ہے، وہ باہر نہیں نکل سکتا۔ تو اب اس کو سامنے رکھ کر خاتم النبیین کا معنی یہ ہوگا کہ حضور سرور کائنات سارے مل کے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم، بلند آواز سے اور بلند آواز سے، جس کو اللہ جتنی توفیق دے اتنی بلند آواز سے، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پر اللہ نے سلسلہ نبوت کو ایسے طور پر بند کر دیا کہ اب آپ کے بعد کسی اور شخص کو سلسلہ نبوت میں داخل نہیں کیا جا سکتا۔ حضور علیہ السلام سے پہلے جتنے اللہ نے نبی بنانے تھے بنائے جا چکے، ان میں سے کسی کو سلسلہ نبوت سے خارج نہیں کیا جا سکتا۔ قرآن مجید کی میں درخواست کرتا ہوں اہل علم حضرات علماء کرام سے، جو میں نے 7 آیتیں تلاوت کیں، ان تمام آیتوں پر اس ترجمہ کو فٹ کرتے جائیں چمکتے دمکتے موتیوں کی طرح، یہ ایسا ترجمہ فٹ ہوگا قدر مشترک کے کسی اور ترجمے کی ضرورت باقی نہیں رہے گی۔ لیکن کیا کیا جائے اس امر کا کہ ہمارا قادیانی فریق وہ بندہ خدا اس حد تک ضد پہ آ گیا، وہ اس طرح انتہا کے دوسرے کنارے پر چلا گیا، وہ اتنا اپنے موقف میں پھسڈی واقع ہوا ہے کہ ہماری اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ میں نے ان کو کہا کہ بہت اچھا، 1400 سال سے امت ہمیشہ یہ تعبیر کرتی چلی آ رہی ہے کہ قرآن مجید صرف الفاظ کا نام نہیں، قرآن مجید صرف معانی کا نام نہیں، معانی اور الفاظ کے مجموعے کا نام قرآن مجید ہے۔ جس طرح اللہ رب العزت نے پیغمبر اسلام محمد عربی مل کے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر اللہ نے قرآن مجید کے الفاظ کو نازل فرمایا، قرآن مجید کا مفہوم اور معنی اس کا ترجمہ اللہ نے وہ بھی حضور علیہ السلام کی ذات اقدس پہ نازل کیا۔ ہم نے کہا کہ آئے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اور ہم، قادیانی اور ہم، چلتے ہیں پیغمبر اسلام کے دروازے پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں پر خاتم النبیین کا لفظ استعمال کیا ہو، حضور نے جو اس کا ترجمہ کیا ہو، تم بھی تسلیم کر لو، ہم بھی تسلیم کر لیں گے۔ چنانچہ بھائیو، آج کی مجلس میں میں نے آپ حضرات کے سامنے روایت پڑھی، ان صوبان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ سیکون فی امتی 30 کذابون الا قال علیہ السلام انا خاتم النبیین لا نبی بعدی۔ قرآن مجید میں بھی خاتم النبیین، حدیث میں بھی خاتم النبیین، پیغمبر نے اس کا ترجمہ کیا لا نبی بعدی، کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ آپ بھی میرے ساتھ مل کے کہیں کہ حضور نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں، آپ بھی کہیں کہ حضور کے بعد بولو بولو، حضور کے بعد پورے اجتماع میں گونج پیدا ہونی چاہیے کہ حضور کے بعد، بھائیو اور بلند آواز سے حضور کے بعد۔ میرے بھائیو، میں آپ حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ علماء کرام تشریف فرما ہے، فرمایا رحمت عالم نے ایک اور حدیث شریف میں من عامل سنتی عند فساد امتی، فرمایا رحمت عالم نے کہ جس وقت میری امت میں فساد و اختلاف پیدا ہو جائے،
اس وقت اگر کوئی آدمی میری ایک سنت پر عمل کرے گا اللہ اس کو 100 شہیدوں کا ثواب دے گا۔ بھائیو توجہ کریں، قادیانیوں نے خاتم النبیین کے ترجمہ میں فساد پیدا کیا، انہوں نے فتنہ پیدا کیا۔ آج جو شخص حضور علیہ السلام کی اس قولی سنت کہ لا نبی آبادی، اس پر جو عمل کرے گا اس کو دہرائے گا، کوئی بعید نہیں اللہ رب العزت کی رحمت سے کہ اس پر اسے 100 شہیدوں کا ثواب دیا جائے۔ کون ہے میرے بعد کہ میرے ساتھ کہ حضور کے بعد کوئی نبی نہیں؟ لیکن بھائیو کیا کیا جائے، سمر کا قادیانی نہ لغت کے ترجمے کو مانتے ہیں نہ وہ اللہ رب العزت کے قرآن کی تفسیر کو مانتے ہیں نہ وہ مصطفیٰ کریم کی تفسیر کو مانتے ہیں۔ میں نے قادیانیوں کے لیے کہا کہ ایک اور آسان راستہ ہے، اور وہ راستہ یہ کہ مرزا قادیانی بد نصیب نے نبوت کا دعویٰ کیا 1901 میں۔ 1901 سے پہلے کی مرزے قادیانی کی کوئی کتاب جس میں اس نے یہ آیت کریمہ لکھی ہو جو اس کا ترجمہ مرزے قادیانی نے کیا ہو، تم بھی تسلیم کر لو، ہم بھی تسلیم کر لیتے ہیں۔ میرے خیال میں اپنے فریق مخالف کے لیے اس سے بڑھ کر رعایت دینا ممکن نہیں جو ہم نے ان کو رعایت دی۔ بھائیو توجہ کریں، مرزے قادیانی کی کتاب کا نام ازالہ اوہام، اس میں مرزا قادیانی نے قرآن مجید کی آیت کریمہ لکھی، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ خود غلام قادیانی نے اس کا ترجمہ یہ کیا، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم باپ تم میں سے کسی مرد کے، ولیکن رسول ہیں اللہ کے اور ختم کرنے والے نبیوں کے۔ لیکن قادیانیوں کے مقدر کو دیکھو، نہ وہ خدائی ترجمے کو مانے، نہ مصطفائی ترجمے کو مانے، نہ لغت کے ترجمے کو مانے، نہ غلام قادیانی کے ترجمے کو مانے۔ میرے بھائیو ان حالات اور واقعات میں وہ دیکھو، قادیان کے قذاب نے جب تک یہ باتیں تسلیم کرتا تھا اس کے بعد اس نے یکدم پلٹا کھایا، نبوت کا دعویٰ کیا۔ صرف نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، میں آپ کے سامنے اس کی ایک عبارت رکھتا ہوں حضرات علماء کرام کی موجودگی میں۔ بھائیو توجہ کرو، مرزے قادیانی نے کہا کہ میرا دعویٰ ہے کہ میں نبی ہوں، اور یہ کہ میرے اوپر وحی نبوت جاری ہوتی ہے، اور میری وحی قرآن مجید کی طرح تمام خطاؤں سے پاک ہے۔ یہ میں نے صرف اس کے 2 یا 3 جملے اس کی ساری عبارت سے تلاوت کیے۔ اب آپ دیکھیں مرزے کا یہ کہنا کہ میں نبی ہوں، اس سے ختم نبوت کا انکار لازم آیا، یہ مستقل کفر ہے۔ اس سے یہ اجرائے نبوت لازم آیا، یہ مستقل کفر ہے۔ یہ کہنا کہ میں نبی ہوں، اس سے حضور کے بعد دعوی نبوت لازم آیا، یہ مستقل کفر ہے۔ یہ کہنا کہ میرے اوپر وحی نبوت ہوتی ہے، یہ مستقل یہ کہنا کہ میرے اوپر وحی نبوت ہوتی ہے، یہ مستقل حضور کے بعد وحی نبوت کو جاری ماننا یہ مستقل کفر ہے۔ یہ کہنا کہ وحی نبوت مجھے ہوتی ہے، یہ مستقل کفر ہے۔ یہ کہنا کہ میری وحی قرآن مجید کے برابر ہے، یہ مستقل کفر ہے۔ دیکھیں اس کی عبارت کی میں نے صرف 2 جملے پڑھے، لیکن ان 2 جملوں میں 6 مرزے قادیانی کے وجوہات کفر میں سے 6 وجوہات کفر پائی جاتی ہیں۔ بھائیو توجہ کرو، قادیان کے قذاب نے صرف نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، بلکہ اس بد نصیب نے
یہ بھی کہا کہ میرے دیکھنے والے صحابہ ہیں، میرا خاندان اہل بیت ہے، میری اولاد پنتن پاک ہے، میری بیوی ام المومنین ہے۔ مرزے قادیانی نے حضور کی پوری امت کو کافر کہا، اپنے ماننے والوں کو مسلمان کہا، قادیانیت کو اس نے اسلام کہا، اسلام کو اس نے معاذ اللہ لانتی مذہب قرار دیا۔ بھائیو، یہ قادیانیت کے وہ وجوہ کفر ہیں جن کی بنیاد پر آپ کے اکابر علماء کرام نے دیوبندی، بریلوی، شیعہ، سنی کی اس کے اندر کوئی تمیز نہیں، تمام مکاتب فکر نے متفقہ طور پر کہا کہ مرزا قادیانی اور اس کے ماننے والے مسلمان۔ بولو بولو مسلمان۔ یہی وقت آیا کہ آپ حضرات کے عدالتوں نے قادیانیت کے کفر کا فیصلہ کیا۔ ہم دیکھتے ہیں ایک وقت آیا کہ رابطہ عالم اسلامی نے قادیانیت کے کفر کا اعلان کیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ پاک پروردگار عالم نے اپنے فضل و کرم کے ساتھ یہ معاملہ کیا کہ آپ کے پاکستان کی پارلیمنٹ نے، آپ کے پاکستان کے سینٹ آف پاکستان نے، میں دیکھتا ہوں آپ کے سپریم کورٹ نے، یہ تمام تر قانونی اور عدالتی ادارے، انہوں نے فیصلہ دیا کہ مرزا قادیانی اور اس کے ماننے والے مسلمان۔ بولو بولو مسلمان۔ مسلمان۔ کل ہمارے دینی مدارس کے ساتھ پانچوں وفاق کی جو تنظیمات ہیں، وفاق المدارس، بریلوی حضرات کا، شیعہ، اہل حدیث، جماعت اسلامی، تمام مکاتب فکر کے جو پانچوں وفاق التنظیمات مدارس کا جو وفاق ہے، ان سب کا اجلاس ہوا گورنمنٹ کے ساتھ۔ گورنمنٹ نے کہا کہ کسی کو کافر کہنے کی اجازت نہیں، بندگان خدا، یہ سب کچھ ضیاء الحق کے زمانے میں شروع ہوا تھا، شروع کرنے والے بھی تم تھے، بند کرنے والے بھی تم ہو، تم نے تو امت کو لڑایا۔ ہم وہ مسکین ہیں کہ اس دور میں بھی کہتے رہے کہ ایسا کرنا ٹھیک نہیں، آج بھی کہتے ہیں کہ ایسا کرنا ٹھیک نہیں۔ الحمدللہ ہم اپنے موقع پر کھڑے ہیں۔ اگر تم دہشت گردی کو ختم کرنا چاہتے ہو، خدا کی قسم ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اگر فرقہ واریت کو ختم کرنا چاہتے ہو، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر بد امنی کو ختم کرنا چاہتے ہو، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر انتہا پسندی کو ختم کرنا چاہتے ہو، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ لیکن اگر نعرہ لگاؤ فرقہ واریت کے خاتمے کا، انتہا پسندی کے خاتمے کا، اور نتیجے میں اس پاکستان کو تم سیکولر سٹیٹ بنا دو، اس پر سمجھوتا نہیں ہوگا۔ جو کہتے ہیں نہیں ہوگا، وہ زور کے ساتھ کہہ دے، اس پر سمجھوتا۔ بولو بولو۔ حضرت ایک منٹ، میرے بھائیوں، میں آپ حضرات سے درخواست کرتا ہوں، پہلے اپنے بھائی سے کہ نارو میں خود کفیل ہوں، مجھے ذرا آگے چلنے دو، میں زیادہ وقت نہیں لیتا، 5-7 منٹ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ بھائیوں توجہ کرو اس امر پر، اگر وہ انہوں نے کل کہا کہ کسی کو کافر کہنے کی اجازت نہیں ہوگی، اگر اس سے مراد فرقہ دوسرے فرقے کو کافر کہے، اگر یہ مراد ہے، 100% ہم اس کی تائید کرتے ہیں۔ اور اگر اس کی آڑ میں تم قادیانیت کو تحفظ دینا چاہتے ہو، تو پھر نوٹ کرو، رب محمد کی قسم، ہم وہ لوگ نہیں کہ آج نعرہ لگائے کل چپ ہو جائے، نعرہ لگائے اگلے دن دستبردار ہو جائے۔ ہمارے بزرگوں نے جو نعرہ لگایا تھا صدیے گزرنے کے بعد، آج بھی ہم اسی نعرے پر کھڑے ہیں۔ قادیانی کل بھی کافر تھے، قادیانی آج بھی کافر ہیں۔ کوئی ماں کا لال اگر قادیانیت کو بچانا چاہے گا، وہ خود بھی ڈوبے گا، قادیانیت بھی ڈوبے گی انشاءاللہ۔
میرے بھائیوں میں آپ حضرات سے عرض کرتا ہوں، اب تو اللہ نے اپنے کرم کا معاملہ کیا، حالات بدل رہے ہیں، اس تیزی کے ساتھ حالات بدل رہے ہیں، قادیانیت کا فتنہ سکڑ رہا ہے۔ آخری بات عرض کر رہا ہوں میرے بھائیوں، آج سے تھوڑا عرصہ پہلے قادیانیوں نے ایک علاقہ ہے پنجنند پچنند تحصیل تلاگنگ ضلع چکوال کا، وہاں پر قادیانیوں نے اپنی عبادت گاہ بنانی چاہی، مینار کھڑے کیے، ہمارے ساتھیوں نے درخواست دی، پولیس نے کاروائی نہ کی، ہمارے ساتھی گئے سول جج کی عدالت میں، آپ کے پاکستان کی بات کر رہا ہوں، سول جج کے یہاں ایک سال تک کیس چلتا رہا، سال کے بعد سول جج نے فیصلہ دیا قادیانی کافر ہیں، اپنی عبادت گاہ کو مسلمانوں کی مسجد کی حیات پر نہیں بنا سکتے، مینار مسلمانوں کا حق ہے، قادیانی نہیں استعمال کر سکتے، ان کو چاہیے ختم کرے۔ قادیانیوں نے نہ ہو دیکھا نہ تو دیکھا، وہ گئے سیشن جج کے ہاں اپیل کی، وہاں سے سٹے ملا، کیس کی سماعت شروع ہوئی، ایک سال کیس چلتا رہا، میرے بھائیوں اللہ کے کرم کو دیکھیں، سال کے بعد سیشن جج نے سول کورٹ کے فیصلے کو برقرار رکھا، اپنے فیصلے میں لکھا کہ ایک مہینے میں قادیانیوں کے یہ مینار گرا دیے جائے، قادیانی خود گرائے، اگر مہینے تک نہیں گراتے تو گورنمنٹ کو چاہیے بائی فورس وہاں پر جائے، جا کر قادیانی کے میناروں کو گرائے۔ میرے بھائیوں قادیانی ایک مہینے تک لا الہ الا ولا الہ الا نیم درون نیم برون وہ اس پوزیشن میں رہے، نہ ادھر کے نہ ادھر کے، نہ گھر کے نہ گھاٹ کے، اس پریشانی میں رہے، انہیں ڈر یہ تھا کہ اگر گئے ہائی کورٹ میں، ہائی کورٹ نے بھی یہی فیصلہ برقرار رکھا تو ٹھپا لگ گیا ہائی کورٹ کا، تو ہمارے خلاف قانون بن جائے گا، اور اگر نہیں جاتے تو گرانے پڑتے ہیں، اپنے ہاتھوں کے ساتھ گنڈے بھی کھانے پڑے، ڈنڈے بھی کھانے پڑے۔ اب وہ نہ ادھر کے نہ ادھر کے، ادھر مہینہ ختم ہوا، سبحان اللہ تو کہو زور سے زور سے اور بلند آواز سے، میرے بھائیوں ادھر مہینہ ختم ہوا، ادھر ہمارے وکلاء نے سیشن جج کی عدالت میں دی درخواست کہ مہینہ مکمل ہو گیا، ابھی فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا، کورٹ نے آرڈر کیا ڈی پی او کو، وہ دیکھو گئی پولیس قادیانیوں کی عبادت گاہ میں، گئی پولیس دن دہاڑے اللہ رؤوس الاشہاد، بھائیو دن دہاڑے چمکتی دمکتی روشنی میں وہ چشمے فلک نے یہ نظارہ دیکھا کہ قادیانیوں کے مینار گرے، زمین بوس ہوئے، ہم نے نعرہ لگایا کہ قادیانیوں آج تمہارے مینار گرے ہیں، کل وقت آئے گا قادیانیت بھی گرے گی انشاءاللہ، جو کہتے ہیں گرے گی وہ زور کے ساتھ کہہ دے کہ قادیانیت بھی بولتے نہیں ہو قادیانیت بھی تم میری بات نہیں مانتے تو مولانا نعرے لگاتے ہیں میں جا رہا ہوں بس بھائی اٹھا لو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدق اللہ العظیم مہر لگی دلندے پخت من نبوت پخر دے زم گچی من آخری امت یو پخر دے زم گچی من آخری امت یو مہر لگی دلندے پخت
نبوت فخر دیزم گچی من آخری امت نبراشی بل نبی سوکا نبنوے امت راشی بل سوکچی دعوا اکڑی آخرت بے تباشی بل سوکچی دعوا اکڑی آخرت بے تباشی قادیانی چی دعوا اکڑا شو زلیلا تر قیامت پخار دے زمون گچی من آخری امتیوں پخار دے زمون گچی من آخری امتیوں مہر لگی دلے دے پخت میں نبوت پخار دے زمون گچی من آخری امتیوں اللہ احد سمد دے لا شریک دے تنہا دے او پخت میں نبوت کی پیغمبر زم یکتا دے اللہ احد سمد دے لا شریک دے تنہا دے پخت میں نبوت کی پیغمبر زم یکتا دے سوک چتری انکار کری پہوی دیوی لانتا پخار دے زمون گچی من آخری امتیوں پخار دے زمون گچی من آخری امتیوں مہر لگی دلے دے پخت میں نبوت پخار دے زمون گچی من آخری امتیوں یوں اسود آنسی تباشو بل مسلم کذاب قادیانی پکی مردار شو چی خوراک شو دا زباب حویس ولدی حاجی سلیم جاوید سے دراشی چاگل دستار بندی زمون دا مشران ہو کی داغین آباد زمون امیر محترم صوبائیم تشریف فرما دے او زمون صوبائی اسمبلی سپیکر صاحب ہم تشریف فرما دے زو داغی مخیتا دا یو سو خبر اڑان دے تراوستل غوارم چ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت پکم انداز کے کارو کو یو خوا دا ملک آغا طبقہ چ دا علامہ اقبال ڈاکٹر عبدالقدیر خان حافظ جلندری جنرل حمید گول جسٹس محبوب جسٹس گل محمد خان دا طبقہ روچت شوا او دا قادیانیت خلاف یو آواز اولا گولو او آغا طبقی تمام یورپ کی دا پاکستان دا مسلمان دا عوام خلاف تمام یورپ او دا یورپ چسونا انسانی حقوق و تنظیمونا دی دا تمام روچت کلا او بیا خپل فریاد مخیتا کی خودو داغی پا جواب کے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت یو علمی انداز سرے یو آئینی او قانونی انداز سرے علمی انداز کے محنتوں کو او دا ملک او قوم نوجوانی پا دے خبر روچت کو چی یو علمی او قانونی او آئینی انداز سرے دا دی مقابلہوں کی زبلا تاخیر دا خپل صوبائی اسمبلی سپیکر جناب اسد کیسر صاحب تا دعوت خطاب ورکوم چاہوی راشی او زمان دے اہل مردان مخیتا دا خپل زلو اغا فریاد مخیتا کیک دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹول نمخ کے خوزا د خپل ځان د پارا دا ډېر لوی اعزاز ګڼم چې نن الله تعالی مال د موقع راکړه چې زه علما کرامو یو مجلس ته یو محفل ته
دا ختم نبوت ہونے عظیم موضوع باندے دلتا حاضر شیم او دو علماء کرام پا دے محفل کے شامل شیم دے بانے زدہ اللہ تعالیٰ دا ذاتم دیر شکر گزارے ماں زستاسو دی انتظامیم دیر شکر گزارے ماں او دا طول علماء دا یو مشر کشر دا طول علماء مشکور و شکر گزارے ماں چنن مالا خدا پاک دا مقرار کرا دیو گنانگار پہ حیثیت باندے جزا تاثرت وصلور خبر کو دیرو درنو خوگو علماء کرام زخو دیر سنوا ما نر دیر سرازی استاسو بخی بزا خبر اکما خدا مو ایمان دے جد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پنم باندے مدہ طول خپل زان و خپل بچی قربان دی اور شکر الحمدللہ چنن زپدی پخر سروام چنن پدی بابرکت موقع باندے پرون منگ دی سملی نے یو متفقہ قرارداد پاس کرے دے او اگے کی منگ دا خبرہ دا منگ مطالبہ کرے دا چی دا ختم نبوت کانفرنس چی کم تاریخ تے او کم جدوجہد دے اگر دے دا تعلیم او دا نصاب ایسا جوڑا کرے شی تکبیر عقیدہ ختم نبوت دار ختم نبوت تخت ختم نبوت ختم نبوت مشرانو نن طول امت مسلمہ دا پارے یو سوالیاں نشان دے جو سورت اسلام نڑائی دا سمر اسلامی دنیا دا اگر دیو مشکل او دیو تکلیف سر تیری گی او ہر رس دا سے سانے ہیں او دا سے علمیر او چتی گی چی ہر یو علمیہ و سانحہ دا بلین درنوی دا زمان دا پارا یو سوالیہ نشان دے چی ولی دا دمر لوی اسلامی دنیا نبا وجود من مظلوم ایو دا دور لوی اسلامی قوت مالی وسائل او دا طاقت نبا وجود من محروم ایو صرف یو چزپ یو کم پہما او کم علما سڑے پتی پوئے گم نواغذ من بے اتفاقی نن پتی نیر خوش آلے ما چے ختم نبوت تحریک کے دا ٹول دینی جماعتوں نے نمائندگی دا اور ٹول مکتب فکر دل تناستے زدہ گنم چے دا دا دے قوم یو امانت تا چھتا تنن پر اسٹیج مائن ناستے چک پر سیاسی اختلافات رسو پری خدی دی زکا قوم تا دے یک جہتی ضرورت تے دے اتفاق ضرورت تے دے اتحاد ضرورت تے او منگا چھ سم رم دلتا منگ زمنگا علماء کرام ناستی منگ خو نا پوئی دورا زمنگا علم نشتے منگ تا ستاسو دا رہنمائی ستاسو دا گائیڈن ضرورت تے منگ با کمی با منگ کی وی منگ با کوتاہی وی منگ با شاید چلا علم ہمیو دیر خبر با بی خو یو خبر دا چی دا دین او دا اسلام او دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ناموس پاندے یو اشارہ منگ دا کافی دا کم از کم دا بتاس تا یکین ساتو چی اس سو کا عرص تمرا گنانگاری آبا انشاءاللہ رس تو نا پاتے کی گی انشاءاللہ تعالی زر ڈیر خبریں نکو ما صرف یو پیغام تاثر علل ما تاثر یو یک جہتی کول غختل ما دا غختل چیز تاثر چینو پدی محفل کی کینم او کم از کم کز ما
لک دیر سے کمی کوتائی استاس دی بابرکت محفل پو جبان اللہ تعالی زوم پجوان کی برکات نازل کی او منگا رٹول علماء کرام دا خواست کو چھ منگل دواو کی چھ خدا پاک منگل پوہ را کی او منگل دواو کی چھ خدا پاک منگل دا خیر کاروالی یو خدا پاک زوم پلاس کے برکت واچی او اللہ تعالی چھ منگ تکم مکمل او شوی دا منگ نا پوئی یو زمان بصیرت اگر نشتے و اللہ تعالیٰ پر پل برکت باندے زمان ناکاروالی چکم زمان رکوم توقو دا زو پدے وکا باندے خاص کر پیا چیزے نو چکم دا بہر نکم مل ماندر آگلی دی زدہ غیب شکریہ دا کو ماں دیر میرے باندے جی دیر شکریہ اسلام علیکم مونگا پدے خپل دیر مبارک مجلس کے پرات دو باندے دا جناب اسد فیصل سے سپیکر صوبہ خیبر پختونخوا شکریہ ادا کو او خپل د ضلع مردان نوجوان قیادت ضلع ناظم جناب حمایت اللہ مایار خان ایڈوکیٹ تا پدے پنڈال کے پر ادلو باندھے اہل و سہل و مرحبا ویو او اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا کو چ خدے پاک زمنگ و دغی پر زندگو کی برکتوں نے نازل کی دا اجتماع دا کانفرنس الحمدللہ استاسو پر بھرپور تعاون سر خدے تبارک و تعالی کامیاب کو لگ لگ بہ انشاءاللہ را مخکی گو اخری وقت دے کم ملگری شاہ تا ولار دی چاگی تا زی ملو شی زاد عالمی ملس تحفظ ختم نبوت ذلہ مردان روح روان او دا علماء دا طلباء دا سرتاج نائب امیر عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ذلہ مردان حضرت شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا مفتی محمد سجاد الحجابی صاحب دامت برکاتہ ملالیتا دعوت ورکوم چی غیرہ شی او استاسو مخیتا تخبل خیارات و اظہار مکی او تاسو مونگ بے انشاءاللہ استقبال مکو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ختم نبوت الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین استفا اما بعد ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين او كما قال عليه الصلاه والسلام الف الف مره وبعدد كل ذره جما دير عزت مند و مشرانو په اسلام باندې مینو غیرت مند و درنو مینو مسلمانانو رونو او پدی ابھی مشانہ اجتماع او کانفرنس کے حاضر و دو امت منتخبہ حصہ چ علماء کرام دی او پسٹیج بانے کم اکابر چ تشریف فرما دی مالا دا امیر صاحب دا طرف نہ دا حکم شوے دے چ دے کانفرنس دا اختتامیہ نہ مخ کے سقرداد کلیشی او امید دی چھ پہاگا قراردادونے کی بتاسو منگ سرا 100% متفق ہے او الحمدللہ مشران پسٹیج بانی تشریف فرما دی اہل الحل والعقد تشریف فرما دی زد دین خصوصی امید ساتم چھ دی قراردادونو پہ اتفاق او بیاد دی پہ تطبیق کی منگ سرا بھرپور تعاونو کی پدق قراردادونو کے اول قرارداد دا دے چمنگ دا مملکت خداداد پاکستان نہ دا مطالبہ کو او دا حکومت نہ دا مطالبہ کو چې دا پاکستان پکلیدی عہدوں بانے قادیانہ ناستی
دغه قادیانان د پاکستان د کلیدی او د مشره د عہدونا ختم کړي. تاسو موږ سره په دې قرارداد کې متفق یې؟ ټول متفق یې؟ دویم قرارداد دا دی چې دا د یو افسوس خبره ده چې د پاکستان چې کوم یوټیلیټی سٹور دی او کوم ادارې دی په هغه ادارو کې باقاعده د قادیانانو پروډکټس شیزان او نور د دین علاوه چې د قادیانانو پروډکټس دی هغه ډیر په آب او تاب سره خرڅیږي. دغه شان تاسو چې کله په موټر وې باندې سفر کوئ او کم ریسټورنټ په لار کې راځي کم شافونه په لار کې راځي په دغه شافونه کې باقاعده د قادیانانو د پروډکټس خپل یو ایسه خپل فریجی هغه نه خلک شیزان راخلي. ظاهره د دغه پیغمبر علیه السلام گریوان تلاس اچول دی او دغه سره کلو دشمنی ده. د دین علاوه کم رونه چې په جازونی کې سفر کې په پی آی اے کې یا په شاهین کې یا په نور جازونو کې هغه کې باقاعده د قادیانانو پروډکټس ډیر په آب او تاب سره خرڅیږي. مونږ د دې ټولو ادارو نه د حکومت په وساطت سره د اهل الحل والعقد په وساطت سره ډیر په ادب باندې دا پر زور مطالبه کوو چې د قادیانانو دغه پروډکټس دی د دغه ادارو نه مکمل ختم کړی شي. تاسو باندې کې متفق یې؟ ټول متفق یې؟ دریم قرارداد دا دی چې په مردان کې د قادیانانو بعضی ادارې دي الحمدلله اکثر ادارې هغه ډیر په امن طریقې سره ختم شوي هغه رخصت شوي خو بعض ادارې اوس هم شته هغې خپل کارونه کوي دکانونه دي. مونږ د مسلمانانو د تمام اجتماع ته چې کم حاضر دي او کم نه دي راغلي دا حاضر دي هغه غایبینو ته دا خبره ورسی چې د دغه دکانونو سره مکمل مکمل بایکاټ وکړي. دا زمونږ قرارداد دی په دې کې تاسو مونږ سره متفق یې؟ الله پاک دې تاسو له جزای خیر در کیا او خدای پاک دې هر کال دا سه قسمه اجتماع په دې محبت او الفت او په اتفاق سره ستاسو د اهل مردان په جدجهد سره چې منتخب کیږي او کیږي الله پاک دې د نظر بد نه اوساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله. دا یو هم خبر د امیر صاحب د طرف نه مخه تراله هغه حکم وکړه چې دا خبره موشي مونږه دې وخت کې د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت دا عظیم شان کار چې چلونو دا د باغ مسجد نه چلو زمونږ هلته وړوکې غوندې دفتر دی لیکن مونږ ته د یو غټ دفتر ضرورت دی د صحیح د ځمکې ضرورت دی چې هغې کې مونږه د قرآن کریم تعلیم هم شروع کړو د ختم نبوت په حوالے سره هلته دورې هم پړاویږي د ملک د مختلفو حصو نه مونږ علماو له دعوت ورکو چې هلته هغوی د ختم نبوت په حوالے سره محاضرات ورکوي تقریرونه کوي د هغې یو خپل جامع مسجد دی هغې کې یو خپله مدرسې د داسې ځمکې مونږ ته ضرورت دی د هغې دپاره مونږ سوچ شروع کړی دی. تاسو دا دی کې پاکان خلک موجود دی اولیاء او صلحا پکې موجود دی په اتفاق سره دا دعا وکړي چې الله پاک پوره په اخلاص سره دغه ځمکه مونږ لرا کې او مونږ پیدا عالمی بلس تحفظ ختم نبوت دا مختلف حصے او دا مختلف شعبے چې کم دی جوړی کو دعا وکوي ان شاء الله ټول کنه الله رب العزت مونږ او تاسو له دنه کې توفیق راکې. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. ناظم اعلی جناب حمایت الله معیار خان ایڈوکیٹ صاحب خدمت کې درخواست کوم چې غیرا شی او د خپل خیالاتو اظهار وکي. جناب حمایت الله معیار صاحب دینه پس به ان شاء الله بیا جناب اسد ناظم صاحب یو څو خبرې تاسو ته کوي او بیا به ان شاء الله زموږ د صوبائی امیر جناب حضرت مفتی صاحب هغه بیان ان شاء الله. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. د ختم نبوت پارا والا باندھے راجوڑ شوی دی عظیم و شان مجلس صدر حضرت مولانا شہاب الدین پوپلزے سے دلتا پسٹیج باندھے ناست دیر محترم دیر قدرمن علماء کرام صاحبان
پدی مجلس کے شرکت کون کو علماء کرام صاحبانو طالبان صاحبانو زمنگا دا مختلف اضلاعنا راغلے دا حضرت محمد السلام دا کل محبوب عاشقانو صاحبانو زبدی مکبان دے دا ختم نبوت پاوالا باندے دادم رازی مشان مجلس سے راجوڑ شوے دے داغی جوڑون کو تا مبارکی ورکوم او داغی شکریہ ادا کوم چیاغی دا مردان پدے زڑکے پدے مرکز کے پدے مرکزی عیدگاہ کے نندم رے عظیم الشان مجلس راجوڑ کو چداغی سرا ددی مجلس دغ رناگان ددی مردان کور کور تھا ددی برکتون ددی مردان کور کور تھا او د خو شا عضلات او د ټول شرکت کون کو عضلا تا کور تا اللہ تعالی او رسول او نن بدی محفل باندھے چکم برکتون اور حمتون راوری کی دیکھا بشمیر رضا لبا طول ناس او درود شریف بزان سر لولے او آغر رحمتون او برکتون چی داغی پا وجہ باندر آوری گی نو داغی برکتون او طول ایسا پا دی مردان کی نن آوری گی نو سا پا دی باندر خوش آلے اظہار کوم او دخپل رب العزت دیر شکر گزاری ما چی دا اللہ پر ہمو کرم باندے او پا منظور سرا او دیرونو پا کوششونو سرا علماء کرامو پا کوششونو سرا نن پا مردان کی دا مجلس را جوڑ دے او زما ذلہ چنین زا اللہ تعالی ذمہ دار کریم زما پا ذلہ کے دا در رحمتونو دا برکتونو مجلس جوڑ دے او زما دا مردان خلق زما دا مردان اولس دا دے برکتونو رحمتونو فیض یاب کی گی نزپ دے باندے دے محفل دا جوڑا ان کو بیا بیا شکریہ ادا کوم زما مختصر خبر کوم زکر جی مونس تلگ وقت دے زمونگ استاسو دا پارا زمونگ دا ٹول مسلمانانو دا پارا ٹول انسانیت دا پارا زمونگ لار خود قرآن دے او زمونگ آدم علیہ السلام او دا آغا احکامات و فرمانو ندی آغا سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی داغین پیو طرف یا بل طرف باندھ جن تیرول اگر مسلمان جن نہ دے اگر تک غیر مسلمہ جن وئی او منگ شکر الحمدللہ پدی مردان کی دس دیر کم خلقوں نے علاوہ ٹول مسلمانان پات کی گو منگ داغ ٹول خلقو شہری چی داغی کم حقوق دے منو باغی باندھے چھتا منگ حملہ نہ رکھڑے خدا نن چھ منگ دلتا ناس چھو پدی وجہ باندھے ناس چھو او منگ زکر ختم نبوت دا مجلس نہ جوڑو چھ زمنگا بے سید مسلمان زمنگ پاک آئی رو باندھے زمنگا پا دین باندھے زمنگ دا ختم نبوت پاک کی دا باندھے حملے او گزارنو چھو کئی نو منگ داغی لاس رانی سو داغی پا مقابلہ گرا پاسو اگی تواوی چی داغ عمل مکوے منگ بیسیت دا مسلمانانو تاسو پدا حالت کی برداشت کرے او تاسو حقوق منگ پدا حالت کی منل دی خو تاسو دا آغا اکثریتی خلکو دا آغا کی دید خلکو پا حقوق باندی یوزے کی مملک مکوے اگر کہ تاسو دا ہر چاپ اشارو باندھے کوئے او دا ہر زینے کوئے او پا ہر طریقہ باندھے کوئے نو بے سید دا مسلمان منگ دا آغی دفاع تا والاریو کہ منگا بے سید دا مسلمان جن تیرو نو بے سید دا قاضی تیرو او کہ منگ امرو بے سید دا شہید بے تیرو خود دا آغی دفاع بزرور کو او دا آغی مخیطہ والاریو
محترم علماء کرام ناشتی د دین په حوالہ د الله د قرآن نه او د سنت نبی صلی الله علیه وسلم نه باغی تاسو ته خپل تقاریر کړی. زه صرف یو وړوکی غونتی آیات نه خپل خبره په هغې باندې به ختمو په هغې به لږه کوم. او هغه دا بسم الله الرحمن الرحیم اهدنا الصراط المستقیم. یا الله تعالی مونږ ته نیغه لار وښی الذین انعمت علیهم لار د هغه کسانو چې تا په انعام کړی. الله تعالی چې بچا انعام کړی هغه خلک بیا به قرآن کې خولی دي هغه نبیین دي صدیقین دي شهدا دي صالحین دي. نو مونږ چې بیا ګورو په حیثیت د مسلمان ځان له غوره لار به ګورو غوره نو غوره لار چې کومه ده هغه بیا د انبیاو د سردار ده هغه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ده هغه د هغه سیرت دی هغه د هغه سنت دی هغه به مونږ خپله په هغې باندې به روان یو. نو دغه انعام کوونکي د ټول نه اول انعام چې په چا کېږي د ټول نه لوی انعام چې په چا کېږي هغه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی. مونږ په هغه لار باندې ځو په هغه لار باندې به روان یو. نو چې په هغه لار باندې مونږ روان یو نو زمونږ دپاره آخرنی نبی زمونږ دپاره آخرنی کتاب هغه قرآن دی او په هغې باندې به اول کوو په هغې باندې مخ پر وړاندې باندې روان یو. نو بیا مونږ په دې دنیا کې په دې دنیا کې به بیا امن راشي د دې دنیا نه به چې انسان په خساره کې دا خبره به ختمه شي عمل به زمونږ صالح شي په حق سره به ودرېږو په رښتیاو سره به ودرېږو ځکه چې الله تعالی په قرآن کې که خپل حقونه بیان کړي دي د خپلو انبیا حقونه بیان کړي دي د خپلو ټولو انسانانو حقونه بیان کړي دي د زناور پورې حقونه بیان کړي دي د ونو بوټو پورې حقونه بیان کړي دي. بیا نشي کېدی چې موږ دا چابل چا حق وخو او بیا نشي کېدی چې موږ د بل لار باندې روان شو. نو هغه لار د خلاصي او د کامیابۍ لار ده او الله تعالی دې موږ ټول انسانان دغه د خلاصي او د کامیابۍ په لار روان کړي او هغه لار د جنت ته تلو لار ده او هغه لار د قرآن لار ده او هغه لار د خدای لار ده هغه لار د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم لار ده او هغه د ټولو نه زیات انعام چې به شوی هغه د هغه لار ده. نو په دې دنیا کې به امن راشي. الله تعالی موږ ته ښیي د مور او پلار حقوق د بچو حقوق د ښځې او د خاوند حقوق د ګاونډي حقوق د دوست حقوق د مشر حقوق د کشر حقوق د بوډا حقوق د بوډای حقوق د ځوان حقوق د بچو حقوق داسې ماته وښیه چې پکې نه وي. نو چې دغه موږ حقوق زده کړو د یو بل له حقوقو خیال وساتو نو بیا د جنګ او د جدل بیا د رواني بیا د چغل خوري بیا د دروغو بیا د قتلونو بیا د زخمي کولو بیا د لوټمار بیا د بدماشه بیا د سودخوري بیا د زنا گنجائش پکې نه پاتې کیږي ختم شي. نو زه هم په دغه خبرو سره خپلې خبرې سر ته رسوم چې مونږ د ختم نبوت په حواله باندې چې څومره مجلسونه جوړیږي او څومره کانفرنسونه جوړیږي څومره عملی اقدامات کیږي. نو مونږ زمونږ هغه باچا خان بابا هم زمونږ ولی خان بابا هم یو ورځ مفتی محبود صاحب ولی خان بابا لا مولانا بجلیګر صاحب را ولېږل او ورته یې وی چې د ختم نبوت په حواله باندې ستا څه خیال دی. نو ولی خان بابا ورته وی چې تاسو کله دا مونځ څوک زده کوي نو دا پکې ورته تاسو وویل که مونځ له نیت دل پوره نه چې بس د امام په نیت مه نیت دی. نو ورته وی د امام په نیت مه نیت دی نو ای مشرانو عالمانو صاحبانو زمونږ ستاسو په نیت باندې نیت دی تاسو په کومه ځای مونږ برپسې ته روان یو. دا یو کار بلته دی آئنده
ختم نبوت باوالا باندې دلته نه یو خبر رااله چې په هغه ورځ دې مونږ چوټي ورکو. زه یو بل اعلان کوم، او زه بیا ناظم نوم پاتې شو ما کړو، خو زما نائب ناظم هم ناست دی، زما سره سیکرټري هم ناست دی. ته وایم زما سبا ایر نه، سبا به زه دا حکم وباسم د خپل دفتر نه چې د سکول اسمبلی شروع کېږي. اسمبلی په هغه اسمبلی کې څنګه تلاوت ویل شي، دغه شان به ورسره درود شریف ویل شي په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې، دغه به لازمي ان شاء الله تعالی په ټولو سکولونو کې دا به د سبا نه زما ډر حکم به وکړي. ناظم زدا اعلان کوم چې په هغه ورځ باندې با په مردان کی چوٹی وی او خلق به خدمت نبوت کانفرنس راځي. خدا غی نه پس یواب تبا هر ملازم تداوی مور کارکون کی زمیدار دے غتن داوی اغا با پخپل دفتر کی او پخپل پٹو کی د نور روز باندې دو دو گھنٹے کار سیوا کی زک جاد سلام محنت باندې اغی یقینو او ایمان او پہ نو محنت او دغه نه پریدو مزدوری او کار به نه پریدو چې هغه زمون نیمګړی پاتشي پاغلس چوٹی اور پسې یو د چکم دے دو دو گھنٹے بس یہ وہی پتہ پتہ رکے اور پپٹو کے اور پزمیداروں کے چغزان لا منگ دا کار مکو تے کدا ہم سنت تھی زو ساز ٹول بیا ڈی رضی اللہ شکریہ ادا کو دا ختم نبوت پا والا باندے چے سومرا کانفرنس سن کی گیا یا دا دین پا والا باندے سومرا دی کوشش نہ حال زلی پین پھر ادی حیثیت کیوں دزلی د ناظم په حیثیت هم دزلی حکومت په حیثیت هم تاو سره پورا پورا مرسته او تعاون سو دا زمون خپل ځان سره د خپل دین سره دا مرسته او تعاون ان شاء الله تعالی دا به جاری ساتو او هرې قربانۍ دا پکې تیار یو. الله دې تاسو ټول آباد او خوشحال لري او الله تعالی دې زمون دا دنیا هم خیسته کړي او الله تعالی دې زمون اخرت هم خیسته کړي. دا ملګری چې کم کم ځای ولاړ دي یو درخواست کوم ټول لگ په خپل ځای کې نه زی او اعلان کول غواړم کتا سورا سره متفق یې پاغي باندې به عمل یې کتا سو متفق نه بیا به عمل نه پی ټول په خپل خپل ځای لغون دي کې نه درخواست ریکوست ټول په خپل خپل ځای لګ کې نه یو تپوس تاسو ټول نه کوما زمونږ ذلی ناظم اعلی خو ډیر خسته اعلانات وکړستا سو خوخ دي کنه چې آئنده زمنگ یو دیرینه تمنا و د پینزو کالو نا چکلا زمنگ د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت اجتماعی پدغه موقع د سرکاری چټه په مردان ضلع کې اعلان وشي نو زمنگ ناظم اعلی صاحب دغه اعلان وکړو تاسو خوخ دې کنه ان شاء الله چې دی وکړو نو صبح کې تاسو سره زما وعده ده چې ان شاء الله دا اعلان بدر لاخلم په صبح کې ان شاء الله ٹھیک شو وختي یاد نو کې نه دي صبح نه ومو غستو ٹھیک ده کنه. دویمه خبره دا چې زمونږه چې کم روحي روان دي او کم دا کار په مردان کې په دې ساتي ته ورسولو او د دې ټولو علماو اتفاق او د سیاسي پاټو د ټولو موږ سره اتفاق راوستو هغه زمونږه امیر محترم حضرت مولانا مفتی محمد شهاب الدین پوپلزی صاحب دامت برکاتو هم دي ټول وایي چې دغه سیده کنه لاس اوچت کې را سره دغه سیده استاسو دو ټولو بداوم خوخی چې مونږ اعلان کړو چې اجتماع به تر مازیګره پوری وي خو چونکه زمونږ امیر محترم دا بیانات په داسې سلسله کې را روانو چې تاسو تخکاری چې مونږ سمره د زیق وقت په وجه باندې د تنگې د وقت په وجه باندې
منگوایو چی ار چاہتا لگا دیز ہے کہ مولانا عبدالغفور سے بغندے ہستی تشریف فرما دا چی زما پا خیال چی خلق دی قدم بوسیل دا دلتا نا ٹکسلا تا سفر کئی او اللہ منگ لدیز ہے تراوستی دی او منگ دا غید سا کلماتو نم استفادہ منگ تا لا ملاو نا دا دا خمتا سو ٹول پوئے گئے کنا مفتی شہاب الدین سیب چی کم انداز بیان دے اندازی گفتگو دا اغم منگ تا لارا رسیدل نا دا دا خمتا سو تا پتا دا کنا پوئے گئے زما پا خبر کنا صدر بغزادہ سیب چی زمانگ دے مردان زلیو او پا منگ باندے دا سی مینو لکا رور چی پرور مینی او منگ دا پارا بے ار وقت ٹوپک رو چطولو اگا وفات شوے دے دا رور کش رور دے زی حاضری کڑے دا منگوائی چی دلم دو درے منٹ ورکو دا غبم ستاسو خوخی انشاءاللہ اوز دا مازیگر دا منس کال رازی چی دا مازیگر منس تا ٹوٹل لس منٹ دی نو کستاسو را سر اتفاقی او ما سر ودا اللہ پا دے کور کے وعدہ استاسو پلاسو چطولو سرا چی منگوائی چی دا مازیگر جمع سنگ دیزے کی اکل دے مشرانو اقتدا کے اور پسی منگا دا مفتی شہاب الدین سے بیان دا صدلی ناظم سے دا شکریہ یو سو الفاظ بیا دا مفتی سے وغا خپل انداز بیان او بیا دا غینا پس دا مولانا عبدالغفور سے دا دی دعائی کلمات او منگ تا دعا کچر استاسو دا سی خوخی چی زدگا سی اعلانو کم نانا ٹول را دا پا ایمانی ہوا ہے یو کس بنا خوزی یو کس بنا خوزی پناستا جواب یو کس بنا خوزی یو کس بنا خوزی دل جواب ور کے قاری سے بلا دا تازو خودا ناتیا کلامونو کی وہ ردل او جواب برا کبے ہے ختم نبوت کے لیے جان بھی حاضر ہے ختم نبوت کے لیے ہے ختم نبوت کے لیے ارے جان کیا چیز ہے جہان بھی حاضر ارے جان کیا چیز ہے جہان بھی حاضر انشاءاللہ دیوئی قائد اشارہ کوا بیا تماشا کوا اس دا یو سو نیم گوڑی قادیانان دی دارا بانی ٹیسٹا پاس کئی دے جائے کے دیوئی چی دے خلقو تا اشارہ ہوکا چی دے قادیانان خنے خنے کا منگ دا سے نکو منگ دا قانون دائرہ کی دن نبا انشاءاللہ دین جامع اوباسو دا قانون دائرہ کی دن نبا تی جامع اوباسو انشاءاللہ دا ٹولو اتفاق دے کنا او بیا باورت داو مو آیو چی قادیانیا تا کوشش کوا خپل کوشش کوا خپل جامع اوباسا خپل جامع اوباسا او خپل کاوش او دجل او فریب کوا لیکن انشاءاللہ دا اللہ پا ذات مو دے قسم ہوئی چے سو پور امتد کائنات انکڑے نے انشاءاللہ مون بنا سملو انشاءاللہ آرام بنا کوا انشاءاللہ ایک دا کنا ٹولو خخدا اس کا چری دی منزل وقت ورک استاسو اتفاق دے بلا خبر ادا یو خبر تاسو ته د مرکز شو دی مرکز د پاره بتول کوشش کو کنه ان شاء الله اوس د مونږ د پاره پینځمنټ دا او د سونو وقفه دا ور پسې به په دې ځای جمع کیږي هغه نه بعد ټول په خپل خپل ځای به بیا د غسکینو ان شاء الله واخر دعوانا الحمدلله ماشاءالله څنګه چې میرې محترم فرمایلیو الحمدلله د سار د وو بجونا تر د پنځه منټه د پاسه پنځو بجو پورې د دې ملګرو د ختم نبوت د دې پتنګانو د دې پروانو د دې مستانو دغه جذبه او دغه جنون الحمدلله قابل ستایش دی او انشاءالله العزیز دا د دې خبرې بیین ثبوت دی چې دا زمونږ خوله ده او ستړیواله دی که زمونږ د تن مندن قربانی راشي انشاءالله العزیز هغه به مونږ د خپلو اکابرو په حکم باندې ان شاء الله اغم پیش کوو د هغې به هم قرباني ورکو بلا تاخیر د حضرت مفتی صاحب د بیان نه مخکې څنګه چې خطیب صاحب وضاحت وکړو زمونږ د ختم نبوت خادمو بغزاده صدر صاحب الله تبارک و تعالی دې غریق الرحمت وګرځي او الله تبارک و تعالی دې د هغې اجکم قدمونه د حضرت خطیب صاحب سره د حق پر قافله کې او د ختم نبوت د مشن او د کاز لپاره غستیو هغه دې په دغه
قبر کے اللہ تبارک و تعالی داوی پکار رہا ولی او دعا بکو انشاءاللہ العزیز چ اللہ پاک ناظم صاحب تھا اسد ناظم صاحب تم خدے تبارک و تعالی توفیق اور کی غیمون سرا عہد کڑیو دا خدے پکور کی مون سرا عہد کڑیو چ کم یوم شن زما رور او استاد سرور اگر سر ترسو انشاءاللہ اگر مون کم سر ترسو پدی مقبان دے جناب اسد علی ناظم صاحب ڈسٹرکٹ نائب ناظم ضلع مردان اگی تا دعوت خطاب اور گم جگی راشی او مختصر الفاظ کی مونگ تاسو ته مخاطب شی یو اہم اعلان به هم کئ تاسو ذکر شروع کئ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ددے بابر بابرکت غنڈ مشر مفتی شہاب الدین صاحب پسٹیج باندھ ناس حضرت مولانا خطیب اکرام الحق صاحب اودد ختم نبوت دمخ کے تلو دا قربانو ذمہ وار مشران چاچ دا اویرنس پد قوم کے پیدا کرے دے آغا ٹول ذمہ وار مشران علماء کرام مات مخامخ ناس دہر ضلعے نراغلے ڈیر کھلے دا ڈیر خ سوچ او دا قربانے سوچ لرون کی خاوندان یقیناً کزا ستاسو دا دیرا تک ہر سمر شکریہ دا کم غبا کم وی او بیا زا او زما دا مشرور دا دے ڈسٹرکٹ ناظم دا حمایت اللہ مایار را تک چدا زمان پدے ضلع کے دوم داس پروگرام دے یو چپرون پا مردان پریس کلب کے دادا بو والے سرو او نن چکم دے دا ختم نبوت یقیناً دا منگ ڈیر خوش قسمت ہے منگ دا دے سٹیج قابل نہیں ہو خو پروردگار دے دے مشرانو دے دے علماء کرامو او دی پدی مشن کی دمرا برکت واچی لکا سمرا عزت چیزا منگو کولو زمان مردان غیرت مندو دخواو شازلون راغلو ملگرو مشرانو زدہ ڈسٹرکٹ نائب ناظم پہ حیثیت نا ددی ضلعی دا خادم پہ حیثیت تاسو ته مخاطب یم او زه دا پاکستان پیپلز پارٹی یو ادنا کارکنم یم خدا غین الوی مرتبہ او دا غین الوی پہچان چې چرته زمنګ په میټینګونو کې کېده ما ته هغه بیج لګېدلې و کوم چې خطیب صاحب ما ته لګولې و د ختم نبوت چیز پاگی ڈیر اسمان تختلوم دا مانے ٹولی پاٹھے ریکڑوے میں یقیناً چھ ما تکم خطاب ملو دا داڑے لوے دے دا دی اولن تاریخ چھ کلم پہ سملے کی دا بل رات پاگا وقت کی دا زمان دا پیدائش نمخ کی خبر دا دا قادیانانو خلاب چھ بل رات دول میں کرم پکوشی شروع سرا آغا وقت اقتدار چکمو دا جناب ذوالفقار علی بھٹو سے اگر ایک زد تاریخ زمانہ ایر دے خواغ کال ما تیاد دے ما پا کتابونو کی قتلی لی او کسو مزید تاریخ کا تلغواری نو دا بٹو سے جو کتاب دہائے ہے بٹو ہے وہ ایک ختم نبوت باندھ ڈیلوے تاریخ پروت تھے 1974 آگا وقت کی جی بٹو سے دا بل دستخط کو دل میں کرام پا کوششنو سرا پہ امداد سرا ناغتا وہ سرا پیشنگوئی کرنے وا چی دا دستخط ننزو
خپل مرگ باندې دستخط کوم او تاسو کتل چې دا د دستخط اثرات څومره لري لري پورې لړل چې دا د وخت کوم اپوزیشن چې په دغه اسمبلی کې اپوزیشن رول او کردار ادا کو د باچا خان بابا د کاپیلی سپایان هغوی په دې خوشحاله کې خپل احتجاج ختم کړ اپوزیشن رول او په اسمبلی کې د نر نډر غونډه کې اوازې پورته کړې موږ تا سره په دې کې یو یو زما مشر ورور په دې والي سره ډېره تفصیلي خبره وکړله خدای علماء کرامو مخې ته خبره کول دا ډېر ګران کار دی او بحیثیت د کشر یقینا چې ماره دلته خاموشي په کار وه ماره نن د دې محفل نه زده کړه په کار وه ماره دلته خپله وینا نه وه په کار خو دا محفل داسې دی چې په دې نور راورېږي او تر کومې چې زموږ نظر لګي دومره زموږ درجې بلندېږي او د چا نظر چې په موږ لګي د ټولو درجې بلندېږي دا داسې وځي موږ شان محفل دی نن زه د ډسټرکټ ګورنمنټ والي سره دومره وایم چې ما د خپل مشر ورور سره په دې سوچ خبره وکړه چې موږ خو د خپلو پاټو دپاره ډېر کردار ادا کوو سوالونه کوو منتونه کوو خو زه هم د ختي صاحب پات نه کارکنانو کې یم هغه د جګ او د ګیلاس د لیوو په کارکنانو کې یم زه نن یو سوال کوم چې په موږ باندې د ضلعي حکومت باندې دا حق جوړېږي چې موږ هم دا پیغام مخکې بوزو موږ خو د ټرانسفارمر دپاره پیسې ږدو موږ خو د لارو کوڅو دپاره ږدو موږ خو د خپل سیاست د چمکاوېدو دپاره ږدو خو بحیثیت د اتنا کارکن چې زما د ورور د وفات نه پس ما خطیب صاحب دې سره وعده کړې ده چې چېرته که د تکلیف ځای وي او چېرته د دشمن یو ډېره لویه منصوبه وي دا به زما دپاره ډېر فخر وي چې ستاسو مخې ته زه ودرېږم او هغه ګولۍ زما په سینه راشي خو چې ستاسو دا مشن او ستاسو سوچونه بچ پاتې شي زنان هغه مشر ورور سره چې زما کوم سلا وشوله ما ورته وی چې موږ په مختلفو مدونو کې پیسې ږدو او خدای دې وکړي چې دا شیس په دې تمام پاکستان په آرډیننس کې شامل شي ما زم نن یو اعلان کوم او زما نه غواړي او هغه اعلان دا دی چې کله په دې خاوره باندې په دې سرزمین باندې چې نن موږ په مشرۍ کې موږ دلته راغوښتو موږ له دومره عزت راکړه چې په دې خاوره باندې د ختم نبوت کانفرنس کېږي د هغې ټوله خرچه به د ضلعي حکومت برداشت کوي ابه ضله کوي یا به بل څوک نه کوي او زه پنځم انټرټیم وو خطیب صاحب وې خو زه په آخر کې تاسو ته دا ریکوېسټ کوم چې زه ګورې د ختم نبوت د اتنا د کارکنم غلام یم او ما ته په دې فخر دی او زه د خپل پروردګار نه غواړم هم دا چې پروردګاره که د تکلیف پنډ وي نو د ختم نبوت شهید منډ نه دی دا جمدې دی او پروردګاره ما د ختم نبوت په شهیدانو په سب کې شمار کې او بله خبره دا وشوله چې دا هم د خپل مشر ورور چونکی پاسېدلی دی خو زموږ برپور دا کوشش دی وعده نه کوو که تاسو سره مې وعده وکړله بیا به ځان خرڅوم پټۍ به خرڅوم په کار به سرته رسوم دا به مې کوشش وي چې په دې ځمکه باندې د مدرسې دپاره د ختم نبوت چې برپور او هر څومره کوشش کېږي او هر چا ته سوال او مینت وزاري کېږي دا به مې کوشش وي چې دا اهم مسلم سر ته ورسوو او ستاسو دا محرومې په دې خبرو کې راغونډې کړو رسخت علم
خو په یو څو نارو سره او هغه نارې تاسو وخی خو بهر د اغیارو غوږو نه رسي. دا به د اغیارو غوږو ته رسول غواړي. زه به ناره وم او تاسو به جواب راکوئ. لاره تکبیر، لاره تکبیر، لاره تکبیر، ختم نبوت، ختم نبوت، ختم نبوت. دیر مهربانی سلام. جزاکم الله ماشاءالله. ناظم صاحب او نائب ناظم صاحب دواړو چې کوم اعلانات د ختم نبوت د مرکز د پاره او داسې د سرکاري چټۍ د پاره وکړو، نو دا زمونږ او ستاسو داسې کامیابی ده چې دا یو دیرینه مطالبه وه او الله تعالی ډیر په اسانو الفاظو کې حل کړه. الله دې دواړو له اجر ورکړي. ټول امین وایي. او زمونږ صوبائی امیر محترم مجاهد ابن مجاهد شیر ختم نبوت مرد قلندر بے باک رہنما حضرت مفتی شہاب الدین پوپلزئی سے دامت برکاتہم چہ دس تعارف محتاج نہ دے او زمنگا پسر باندے د شفقت لاس داسی کی خودن کے دے چمنگر وخواوی چہ دا اللہ دا ذات نباد زمنگا پار یو داسی شفیق مہربان چہ زمنگا دا مشر حیثیت لری اغی موجود دی او مونږ د اغی پاغا اغا سرپرستی باندې داسې ټوپونه وهو او خوشحاله یو. زه اغی له دعوت خطاب ورکوم چې په خپل مخصوص انداز کې اغی تشریف راوړي او مونږ او تاسو د خپلو زرینو کلماتو نه مستفید کی. مولانا امانت شاہ صاحب ته درخواست دی چې د مفتی صاحب د بیان نه مخکې د اسمبلۍ هغه کارکردګي په لنډو الفاظو مختصرو کې هغې پیش کی ورپسې مفتی صاحب بیان چالو کوي. یو نعره ووهئ. نعره تکبیر، نعره تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. قابل صد احترام حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم العالیہ داغی بیان انشاءاللہ رضی شروع کی دن کے دے الحمدللہ. یو 7 ستمبر 1974 چاغاہم الحمدللہ زمونگا استاس و علماء دیوبند خصوصاً اور سرنور اکابر عموماً یو قرادات پا ذریعہ باندے آغا ملعون چاچے دا نبوت دعوہ کرے وا آغا خنزیر و ملعون دا آغے سم لینا پسات ستمبر 1974 کے پا دا عظیم رز باندے دا دا آغے سم لینا کافر قرار کرلے شئو. او الحمدللہ او وارے بیا سنگ چی دل تا سپیکر سے ہم خبر اکڑلا خدا حقیقت تے
چې الله تبارک و تعالی د ختم نبوت کار چې اغشته دی نو همیشه د پاره په هغې کې کلیدي او قائدانه کردار الحمدلله د دیوبند بچوړه ادا کړی دی. ابتدا هماغه وه، پرون هم 7 ستمبر و، پرون هم په 7 ستمبر 2015 باندې دغه صوبایي اسمبلی کې چې کوم قرارداد پېښ شوی دی هغه ستاسو د وړاندې دی. هغه قرارداد یقینا زموږ او تاسو لپاره فخر دی چې هغه هم د جمعیت علما اسلام یو رکن صوبایي اسمبلی فخر جمعیت هغه ځان ته بل څه نه دی لیکلی، قرارداد غونډ لیکلی دی خو ځان ته لیکلی خادم ختم نبوت، خادم ختم نبوت لیکلی دی. دام د دیوبند یو بچوړی د جمعیت علما اسلام یو خو محرک ملګری مولانا مفتی فضل غفور صاحب و چې هغه قرارداد پرون په اسمبلی کې الحمدلله هغه پیش کړی دی او یونانیمس بل اتفاق الحمدلله هغه قرارداد اسمبلی نه منظور شوی دی. زه هغه قرارداد ستاسو د وړاندې لولم. هغه قرارداد داو هر جا کې به حیثیت مسلمان هم الله رب العالمین کو واحد لا شریک اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین سمجھتے ہیں، چونکہ ختم نبوت کا عقیدہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور اس کا دفاع ہمارا ایمان ایمانی فریضہ ہے اور آئین پاکستان نے بھی اس کو مکمل تحفظ فراہم کیا ہے. اس لیے نسل نو کو نیو جنریشن کو ختم نبوت کی ضرورت و اہمیت کی عنوان سے باخبر رکھنے کے لیے یہ ہمارے نصاب تعلیم کا حصہ ہونا چاہیے. لہذا یہ صوبائی اسمبلی صوبائی حکومت سے سفارش کرتی ہے کہ ختم نبوت کے عنوان سے نصاب تعلیم میں مضامین شامل کی جائے. دا قرارداد الحمدللہ پرون دے اسمبلی نا زمون دغه ملګرو په وینا باندې هغه پاس شوی دی، خو اوس دغه حکومت ته وایو صوبائی حکومت ته چې قرارداد یونانی مسی قرارداد بل اتفاقی دا فوراً پا عمل کرا وستل پکار دی. لہذا نصاب تعلیم کے دے چنن زمان مدرسو تا ببل نظر وانے گوری یقیناً زمان مدرسے نا دا دغا نصاب تعلیم چنن یہودی لابی ہم نن قادیانی لابی ہم پاگ نصاب تعلیم کی سزونا شامل ای او زمان دنوی نسل تربیت پبل انداز واندے کئی دیتا وایو چنن دغا اسم لین قرارداد منظور دے. لہذا فوراً پا نصاب تعلیم کے دا ختم نبوت پا عنوان سرا سبقون الفیل فور پا آگے کے شامل شدی دا قدرتا اس تا منظور دے کہ منظور ندے. الحمدللہ تولے اسمبلی منظور کرے دے او منگم منظور کرے دے. زمان محترم رو انشاءاللہ دا دے قرارداد دا عملی کولو دا پارا منگو تاسو به انشاءاللہ اس بھرپور محنت کرو او پدے صوبائی حکومت پر اگر پریشر والا چاو چھے خام خواہ ضرور بے ضرور او جل از جل پر نصاب تعلیم کے دا ختم نبوت پر عنوان سرا پدے نصاب تعلیم کے دا سبکو نور شامل کے انشاءاللہ العزیز. واخر دعوانا الحمدللہ.